बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतन को पखैर पख्तूनख्वा की यो ज़लबियात आस्ता परीश खान हर कले बाई ग्रानो कतन को मैं एक्चुअली मोबाइल दखा कतल है चमानन डेट कतल है और डेट कतनो मकसद में दगा हो छे एटलीस्ट तासो दनु छनन यो खास फरज मतलब 23 मई को मुझे खबर हो को 23 मई ता कम अवरज सेलिब्रेट कीजिए हमेशा अवल कैलेंडर गोर मजनन दा डे न पदी डे माने कम अवरज मानजल की आगे मकसद दादा एटलीस्ट तासो त अवेयरनेस दर कमा दादा ग्रानो कतन को 23 मई ता चनन पूरा दुनिया चे वर्ल्ड टर्टल डे सेलिब्रेट कीगी मानजल कीगी अगे रीजंस दादी चे कमुज खपले दा कचवो खबर ओखू कचवे ता शमशतेम खलक वाई मुझे खबरता कछवा हम वायु मुख्तलिफ नामून दी अगेवाल खो चिकम दा टर्टल या कछवा मांद खो टोल पैगी चिदा टर्टल चिकम दी अगेवाल वर्ल्ड चे पूरा दुनिया चे मांजल की दे वरजे मांजल मकसद चदा दी दहा मकसद दा चे पूरा दुनिया चे द टर्टल्स वाल चिकम नायाब चिकम किस्मुन दी अगा डे बाय डे कमीजी डे बाय डे खत्मीजी मड़ीजी अगी रीजंस दादी चे मुजरा यो खुदा केमिकल जहरीली आलूदे उबो के चिकम दा गंद बला मुजरा उबो ताचो समंदरी हयात चिकम दा उन ढेर ज्यादा डिस्टर्ब कीगी वरना मड़कीगी खत्मीगी तबाह कीजी और दा चिकम टर्टल्स वादी दा ढेर ज्यादा नायाब किस्मुन दी पाकिस्तान चे दे वक्त का जो गोरमा नो पिंजलस के चिकम दी टर्टल्स वाल अकसाम दी मतलब किस्मुन दी अगे जे पिंजे किस्मुन दा दे चागा प समंदरी उबो चे खपला जिंदगी तेरवी तेन अलावा कजो गोरम दुदा से किस्मान दी चागा प खुशकी मांदे अगर टाइम तेरवी देन अलावा चकम नोर किस्मान दी अगर ताज़ो उबो के खपल जुवन तेरवल होता प्रेफर वर्की मतलब 10 नायाब किस्मुन हम दी देन अलावा डेर खस्ता खस्ता किस्मुन दी पाकिस्तान चखो अनफॉर्चुनेटली मुझे चकम दा खपल सिस्टम टोल आलूदा करे क मुझे खपल आबी हयात तो गुरु डेली आया दिन चकम दा खराबी की नो देवरज मानतले मकसद हम दादा चे खल को दा अवेयरनेस वर्क वाला दे हवाले सर काइंडली कोशिश रुके चे दकम मुझे आलूदगी फैलाव करे दा समंदरी हयात चे मुझे उगोरू न समंदरो चे उबो चे दरियाओं चे मुझे दुनिया गंद बला चो चिकम केमिकल्स दिया गा चो दुनिया मुख्तलिफ फैक्ट्री वाला सनतून वाला केमिकल्स दी अगर टोल अल तरवान दी दे सरा अभी हयात टोल देर जात चिकम दी तबाकी जी वरच खत्मी जी और दे हवाले सर अवेयरनेस वर्क दी खलकुता चिकाइंडली चिकम दा कमुज खपल आबी हयात गुरु या कमुज खपल जंगली हयात गुरु नु मुज लवज दा टोल देर जात डिस्टर्ब दी कमुज खपल गुरु चे जंगली हयात नो आए दिन दा मुज वने कटको दिन अलावा चिकम दा सर जब्जा खत्म हो कुर न जोड़ो आबादी ज्यादा हो नो दिल ला से चिकम दा आए दिन नवे नवे सोसाइटीज डेवलप कीजी आगा चिकम सर सब्जा दा चिकम यू नो आगा मज़ार गोंदे खस्ता गोंदे वने लगी दिली आगा टोल सीजन मुजा विद द पैसेज ऑफ टाइम खत्म हो सोसाइटी जोड़ो आबादी फैलाव को न दे सचे कि मुझे जंगली हयात और आबी हयात ढेर ज़्यादा मुतासर दी ग्रानो कतन को कदे वक्त खबर हो कुमा नो चिकम जंगली हयात यानी कि मुझे चिकम वाइल्ड लाइफ और चिकम इंतजाम यादा ओ तपका दा चे खास का चिकम दा टर्टल्स हवाले सर ढेर ज़्यादा ख्याल साथी जका चिदा दियो खुदे स्मगलिंग ढेर ज़्यादा आम स्लैब टर्टल्स वाल मुख्तलिफ चिकम मुझे नायाब किस्मुन दी अगर बाहर मुल्क नता खलक पट पटास्ताई अगर स्मगलिंग कई देन अलावा चिकम दा जहरीली मवाद और चिकम दा मुझे जरासीम और गंदू न चिकम दा समंदर तो अगल लासा हम खराबी जी दो पका दा जंगली हयात चिकम मुझे वाला वाइल्ड लाइफ चिकम डिपार्टमेंट दा एटलीस्ट दाखल को तो लग अवेयरनेस वर्क की चिकाइंडली तासु दाखल चिकम सनतुन वाल केमिकल्स दी या चिकम जहरीला चिकम आलूदा चिकम तासु मवाद उबोता चो अगा प्लीज कोशिश के चिदागा समंदर ता या दरियाओं ता मा बेहक एटलीस्ट कोशिश दाव को च सफाई वाल खास ख्याल सातु नो पूरा दुनिया के मदाग चिकम दा सेलिब्रेट की दावरज अगे मकसद च खल को तो मुझे अवेयरनेस वर्क नो ग्रानो कतन को नोरे बहम खबर है तेरे को गप शप लगो खो जायरी खबर दा मुझे प्रोग्राम चे जकी नहीं जकी वाला चे रेसिपी नहीं दा हो की देनशी नो ग्रानो कतन को हमेशा पसंद जकी है मा सर मौजूद शो के और वर्षरा कता सो उगोरमा नो जकीना वालश को पता को चे न कम रेसिपी रावड़े दा और वर्षरा बा जकीना दा हम पता को चे न टोट कम रावड़े दा कना बिकॉज मा प्रोग्राम चे डेरे दा से मलगरी दी मा खोनी चा मत कॉल्स कयो मत वई चे परीशे चे कोशिश कवे दा से जकी तो हुआ चे मुंग द स्किन हवाले सर मजेदार को टोट के राड़ी नो जब जकीता वर्जमा और जकीना पता को अगा हर कली वई स्टडी मसी बरतवे सलाम जकी हर कले दर तवायु वालेकुम सलाम तासुलम शमा पखले के हर कले वो नन देर जबरदस्त शमा पखले के यो डिफरेंट स्टाइल के इंडियन हैदराबादी दाल चावल जागा जोड़म दा जो डिफरेंट स्टाइल की पखी और ददे अखपल यो टेस्ट है ददे अखपल यो अगदा खोगवाले दे और तासम कोशिश हो के
چا چې زموږ خویندې سره کاپي پنسل راوالی چا ټي وي آن کړی ده زر زر کاپي پنسل راوالی زما دا ریسپي ځان ته نوٹ کړئ اسپیشلی دا کور کې تاسو ټرای وکړئ اور دا دې کې کوم مثالي استعمالېږي فرسٹ اف آل مونږ به دا انټروډیوس کړو دې کې دې له مونږ پکار دی درې قسمه دال پکار دی ماش دال مونګ دال ثابت مسور دا تقریبا مونږ له درې پاو دا پکار ده که نه درې قسمه زکی دا درې قسمونه پکار دي مطلب دا ولې اصل کې دا ما ته وګوره خیر د ټینشن ما خل ما ته وای سوال ما ته وای چې دې درې دالو ته ولې استعمال پکې دې کې ځکه زه استعمالوم دا کوم حیدرآبادي دال چاول دی که نه د دې بغیر دا ریسپي تیاریږي نه د دې خپل خوند د دې خپل خوند دی د دې خپل ټیسټ دی تاسو یو هغه څه کولی شو یو کې هم جوړولی شي که نه او تاسو په کار دا درې قسم دال خپل یو ټیسټ دی ځکه چې مطلب د درې قسمه دال ځکه استعمالي چې هر دال چې کم د خپل یو ټیسټ دی ښه جي نوره ریسیپي راته وښایه دیکھیے موږ تقریبا نیم سیر چاول پکار دي ما اوبو کې شولي لغونده که نه دا سټم تاسو دا دال چاول پخې دا تاسو تقریبا دله 25 منټ مخکې اوبو کې وایي شي هغې والی هغې کې چاول ښه شي او فلیور پکې راشي او ډېر زبردست دا د ټیسټ جوړ شي ښه جي 5 ټیبل سپون موږ له هغه پکار 1 ټیبل سپون موږ له دا سور مرچه کې ثابت دا پکار دی ہاف ٹی اسپون موږ له بیزل لیف پکار دی 1 ټیبل سپون موږ له چکن پاوډر پکار دی حسب ذائقه موږ له مالګه پکار ده ہاف ٹی اسپون موږ له کرس چلی پکار دی اور ہاف ٹی اسپون موږ له بلیک پیپر دا موږ له پکار دی اور اسپیشلی دا موږ له شمع کوکنګ اویل 175 ml دا موږ له پکار دی نو موږ سره مرسته کړې د شمع کوکنگ آئل بناسپتی ان تاسو ته خبر ده چې شمع کوکنگ آئل بناسپتی بولے دل کی بولیاں نو ظاهري خبره ده کوکنگ آئل چې کوم هم تاسو اخلي پخلي کوي کوم هم تاسو کا ریسیپي جوړه کا ډیش جوړه نو هغه سره د دې ذائقه یو منفرد دی او ور سره کوم خبرو کو ځکه هر قسم چې کوم د خلک دی هغه چې بیمار ای لا چې خدای نه خواسته کلسترول چې کوم چاول زیاتی هغه سره دای چې دغه گھی یا دا چې کوم تیل استعمالونه سره هغه صحتمند دی بالکل اثرات نه پړاو کیږي جی زکی نو دغه به ټایم سره لګی چې دا ریسیپي تیارو بل دا خو د دې ریسیپي مثال ده او دغه ګارنش لپاره موږ یو عدد بادرنګ پکار دی اور یو عدد اوګه پکار دی یو عدد سون پکار دی اور یو عدد دھنیا پکار دی ګارنش لپاره اسپیشلی چکندر د دې ډریسینګ لپاره راوړ دی اور یو عدد دا کم دی کې پیاز یو عدد هغه موږ پکار دی دا خو د دې مثالې شوي اور اسپیشلی د دې کوم دا جوړیږي طریقه ډېر آسان ده اول به تاسو او تقریبا نیم جگ اوبه بوالی هغې کې دا یشو لپاره هغې کې اوبه یشېږي دا ټول دال باغې اوبه یشي هغې کې هاف ټي سپون دا اور بیزل لیف 1 ٹیبل اسپون چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مالګه فریش چلی اور بلیک پیپر اور یو دا پیاز کټ بکې ثابت بده کې واچي با تقریبا 35 منټ زله پکار دي دا څنګه بیخي میده شي اور دکې دا به دا مدګه وبو نه شو د وبو سټین کو بنا دغه خپل غریبي جوړ شي دا وباسو بنا بیا با څنګه راځم ډال ریډي شي ټول مثال یو ځای بچو کنه دا ټول کې واچو با بیا وګه چوب بکو با دغه واچو با اور سن بکی چوب کو دغه واچو با هر څه مطلب دغه با او دغه وا ثابت واچو اچھا سے پښتو ډیره زیاته ټیپیکل پښتو کې سون مون وای او دال توای ډال لکه انګریزي ور سره چي زه ته د حیران یم چې ته د انګریزي ریسیپي ول نام خورا تراړه خدا چې کوم دال ته د ډال ولې وای دی کې څه مقصد د تاول دار ته وای اصل کې دا اصلي پښتاګ دې شوی دا نه نه خیر دا خپل زما دا وینا یو سټایل دی هر سړی خپل وساري خبرې کوي بالکل ډېر یونیک وند سټایل دا چلو زکیتا آج زکی ول چې کوم مزیدار دال چاول دی اوبه موږ ټیسټ کوو او ظاهري خبره د پروګرام کې تاسو سره به هم خبرې طریقو دین علاوه موږ سره ملمانه به همي نور سرپرایزز هم دي سو ټینشن تاسو بالکل ماخذ ځکه چې نن چې کوم په خیر پښتونخوا دی هغه ډیره مزیدار ده نو چرته بل په لمزه زو په وړې شان د میوال د مینه واپس راځو بیا وګپ شپ لګو
جی ګرانو کتونکو په خیر پښتونخوا کې زه بیا تاسو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو ذکي رسیپي مواد الله ذکي سره مزداره غونډه ټوټکه هم دا خو دې نه علاوه موږ سره سټوډیو کې یو ملما هم جوین کړي وو. هغه سره به ګپ شپ لګو خو زه چې اول تاسو ته هغه چې کوم دا لایف حواله سره هغه څه کارونه کوي لکه پروفایل درته وایم. ماشاءالله هغه پېښور کې پته کیږي او که خبرو کوم نو ډیر زیات کارونه کوي. خپل جاب هم کوي ورسره چې کوم دا فری اف کاست ډیر زیات چې کوم دی خلکو ته سکلز ورکوي سیشنز ورکوي. که زه خبرو کوم د هغوی والا نو رایټ ناو چې کوم دغه یوث پروفیشنلزم اینڈ انډیویژل لیډرشپ لکه دې حواله سره ډیفرنٹ خلکو ته ډیفرنٹ کالجز ته یونیورسټیز چې ورځي او سیشن ورکوي. که خبرو کو سره والا نو لینګویجز هم ماشاءالله 3 4 5 6 لینګویجز هم ویل سي دي نه علاوه چې کوم د نور هم ډیر زیات اچیومنټس دي. زه خبره کوم عبدالغفار صاحب والا راځي چې هغه ته هرکلی وایو سلامونه ورته وایو او چې کوم نور سیزونه کوي لایف کې کم کم اکټیویټیز چې هغه دی وخت ډیر زیات بیزی دي هغه موږ پته کو او د لایف چې کوم هغه اچیومنټس دي هغه هم پته کو. سلامونه سرجی څنګه تاسو؟ وعلیکم السلام. زه ښه یم تاسو ښه ټیک طبیعت مو ښه ده؟ زبردست الحمدلله. عبدالغفار صاحب فرست اف ال خو زه وایم چې تاسو ماشاءالله مطلب ډیر کم ټایم کې لکه وګورو تاسو خپل جاب هم کوئ دین علاوه چې کوم د یوث لپاره هم ډیر زیات کار کوئ نو پروفیشنل چې کوم هغه لپاره تاسو سیشنز ورکوئ نو لیډرشپ کا حواله سره کو ګورو نو دې وخت تاسو ډیر زیات بیزی لایف روټین تیروي. نو زه چې خپل حواله سره موږ ګرانو کتونکو تعلق نور هم تاسو ډیټیل کې وای چې دین علاوه تاسو کوم اکټیویټیز کوئ؟ داسې دا چې ژوند تیرولو لپاره خو معاش ضرورت دی نو څه نه څه جاب یا څه دغه به کوې نو آی ایم مینیجر ان ا کمپني ماشاءالله یو بیګر لیول باندې پوزیشن دی زما او کمپني چې مینیجر یو هم تاسو ځکه چې بیا خو به ریسپانسیبিলিټیز ډیر زیات وي او یو وی هابي نو بعض نیم خلکو هابي وي چې بای زه ضرور سپورټس کوم بعض نیم خلک میوزیک سره بعض نیم خلک نور زما خپل امبیشن دی چې یوث لپاره زه څه کار وکړي او یوث کې بای سپیسیفیک پښتو یوث لپاره بیکاز پښتو یوث لپاره موږ پښتنو پر څه کوو جی پښتنو لپاره زما خپل دا خیال دی چې زموږ چې کوم پښتانه یوث دي د هغوی په مقابله کې د لاهور یا د اسلام آباد یا د کراچۍ چې کوم یوث دی د هغوی د ایکسپوجر مواقع ډېرې دي دوی ته کمې دي یا زموږ د بلوچستان خلکو ته نو ما دغه خپل ذمه لګولې چې والنټیرلی دوی ته زه څه نه څه ایکسپوجر چې ما دومره وخت کې اغوستی دی. آی هیو بین ټو سیورل کنټریز ایون 15 کاله آی واز پوسټډ ان تاجکستان رشین سټیټ دی اینڈ کلچرلی ما ډېر نږدې نه تاجکستان ازبکستان کرغستان او افغانستان کتلی یعنی رشین کلچر ایز ویل ود افغان کلچر ویلی شي او بای نیټیو زه د پاکستان یم. نو البته تاسو چې کوم ملکونه یاست تاسو چوره ټایم مطلب الته سټے کړی و مطلب چوره مطلب ټایم سپینډ کړاو نو 15 کاله خو زه ریزیډنټ وم with family تاجکستان کې یس تاجکستان دوشنبه کې زوم نو دغه هغه ایکسپوجر ما ځان سره وړی دی زم چې خپل چې کوم پښتون یوث ته د دوی ایکسپوجر زیات شي. تاسو ته چې ما وایي چې یوث پروفیشنلزم ګوره پروفیشنلزم چې په هر کار کې راشي نو هغه کار چې کوم دی یو نهج ته ورسي یو ګول ته رسي که پروفیشنلزم نه سټوډنټ دی بیا خو نشته فایده نو بیا دغه نشي کولی هغه ګولز نشي اچیو کولی. نو تاسو که وګورئ چې زمونږ کې پی کې یوث چې کوم دی 53% یوث دی زمونږ یوث از کارډ بای پالیسی چې 15 سال نه 24 سال پورې نو هغه یوث کې حسابېږي ٹھیک دی. دا 53% ډېر غټ پرسنټیج دی. آؤٹ آف دیٹ 67% چې کوم دی یوث هغه سکول ګوینګ دی یعنی سټوډنټس دي. نو 67 نه علاوه چې دی هغه خو آؤٹ اف ریچ دي یا هغه کسان دی کھیتی باڑی کوي یا پلار سره په دکان کې دی یا چرته میکینک دی شاګرد دی تاسو هغه ته خو ریچ ډېر مشکل دی. خو د سټوډنټ ته خو موږ ریچ کولی شو چې هغه یو ارګنایز سیستم کې روان دی سهار سکول ته ځي ټیچر سره سکول سره بکس سره د هغه انټریکشن کېږي. نو زه تاسو ته د پروفیشنل لیډرشپ دا خبره کومه که فرض کیا موږ دا سوچو چې 50% زموږ چې کوم سټوډنټس دي سکول ته ځي آیا د دوی ډایرکشن ټیک دی ګایډ لاین صحیح ملاویږي. تاسو وګورئ چې موږ کرکټ میچ کو پاکستان کرکټ بورډ هم شته نو ډونټ وی هیو کوچ موږ سره کوچ وی کنه نارملی امپورټډ کوچ هم هایلی پیډ ایگزیکټلی هغه موږ ګایډ کوي پراپر فوټبال میچ داسې هرې کمپنۍ کې چې یو سپورټس لپاره کوچ ضرورت دی نو آیا د ایجوکیشن سیستم یا پروفیشنلزم یا
سټډیز لپاره به کوچ ضرورت نه خو آیا زموږ سکول دا خو زموږ ټیچرز هم ریسپانسیبিলিټي ده کنه چې هغه سټوډنټس ګایډ کی هغه ته لګ او ته ګایډ لاین خو چې به تاسو فیوچر کې څه کوونه غواړي هغه دغه تاسو کولای شي دا کار ریسپانسیبিলিټي ټیچرز والا نه دا اول کوم جو ګورو تاسو کدا سی وای نو بیا ځکه چې پیرنټس خو ماشومان باندې پریشر اچي چې بچا ته به ډاکټر جوړي شي ته به وکیل جوړي شي نو ټیچرز ته پکاره چې هغه ماشوم نه غس شو باسي چې بچا ته کم شي کې انټرست لري نو دا ریسپانسیبিলিټي ټیچرز والا نه اصل کې کتا سو داسي وای نو بیا خو میچ کې کپتان هو ډیر پوي بیا خو پکار نو چې کوچ راغلی وي کوچ راځي دی لپاره کوچ او منټر کې لږ فرق وي دا ټیچر از سم هاو منټر دای چې تا ته لار وخی چې داسې وکا کوچ از سٹارټینګ فرام 0 ټل 50 ټل 80 ټل 90 ټل ګول اچیومنت کوچ تاسو سره رواني نو کوچ دا دی دا تاسو ته ما چې تاسو امیجن وکړئ زه یو سټوډنټ یم او زما بیولوژي سره یا میډیکل سره انټرست نشته خو بس ما کزن چې کوم هغه میډیکل کړو نو زم کوم خو چې زه لږ میډیکل شروع کوم اف اس سی بی اس سی ته زما یا میډیکل ته داخله ولم بیا زه ګورم زما پرسنل امبیشن نشته هغه ته انټرست نشته نو زه په دې کې کامیاب کېږم یا فیل کېږم زه یو میتھ سټوډنټ یم زه ټیکنیکلی میتھس ښه کولی شم او زه راغلم میډیکل سبجیکټ ته نو زه خو نشم کولی وجه څه شوې ده نو غفار صاحب تاسو دا وینا غواړو چې اټلیسټ سکول لیول باندې یا کالج لیول باندې یا یونیورسيټي لیول باندې ګایډ لاین ورکوونو په سټوډنټس ته داسې پروفیشنلیزم چې کوم دا ټیچینګ ورکوونو پاره یا هغه د چې کوم فیوچر کې لایف کې هغه څه کول غواړي هغې پاره یو تاسو غوندې انسان پکاري چې هغه ګایډ کړي هر یونیورسيټي کې کالج کې کنه داسې خلک ته دو خپل ځان سره هایر کی بیا د هغه خلکو ته چې کوم دا ماشومان ته باقاعده ایجوکیشن ورکړي ما نه ډېر ښه کونسلر شته خو زه دا پروپوز کوم ډېر سټوډنټس وي چې غلط سبجیکټ والی بیا اډو ایجوکیشن پرېږدي په چاہے کې هغوی پاس کیږي نه هغه ریکوایرډ نمبرز نشي اخیستی میرټ باندې نشي تاسو په خپله سوچو کې چې یورپ کې او نور ملکونو کې فرام چایلډهوډ د لک آؤٹ چې د ماشوم ټیمپټیشن کم طرف ته دی دا ماشوم کم طرف ته انجینیرینګ طرف ته ځي او انجینیرینګ طرف ته ځي که د ایګریکلچر طرف ته د مایند دی مونږ خو چې یوت دا 50% دی 15 سال نه 24 سال آیا هغه خپل ډیسیژن اغستی شي نشي اغستی 24 سال عمر پورې there should be professional counselors in the school چې ماشوم خپل یو سبجیکټ کې روان دی هغه ته مشکل دی خو ویک کې یو ورځ دی وی کاونسلر چې هغه ته پته چې په دې ورځ باندې ما اپوینټمنټ اغسته دی 1-to-1 کاونسلر سره کینم او هغه نه زه دا زده کوم چې زما ټینډنسي دې طرف ته ده آیا زه دې طرف ته لاړ شم ویل آی بي سکسسفل د دې بیا خپل ټیسټ کرایټیریاز دي چې هغه ستاسو آی کیو نور ټیسټ وکړي ستاسو سمج ټیسټ وکړي بیا پته ولګي بیا هغه پروفیشن تاسو ته سجیسټ کینو دا خو زه وایم چې غفار صاحب سوري ټو کټ یو تاسو ته داسې نه لګي چې مطلب صرف دا ګایډ لاین ورکونه یا کوچینګ ورکونه یا سټوډنټس ته لږ اویرنس ورکونه هغه د کیریئر حواله سره یا د سټڈی حواله سره سټڈی موستلی ہوتا ہے سلیکشن چې کله ماشوم نشي کولای چې میټریک وکینو انجینیرینګ ته ځي نو مور پلاور ته چې تاسو ډاکټر به جوړیږي نو ټیچینګ به ته بالکل نه کیا ټیچر خو چې کم یا خو ډیر نالایق چې کم څه نشي کولای هغه ټیچر جوړ شي نو داسې باندې کیا سپورټس والا باندې نو تاسو ته په کار چې داسې کاونسلینګ چې کم دا یا چې کم داسې سیشنز دي دا پیرنټس ته هم ورکول پکار دي نو بیکاز فرست انسټیټیوټ خو انسان ول فیملی کنه نو دې سره خو به تاسو اګری کو اصل کې تاسو دا وګورئ چې تاسو میسج چاله ورکولی شي ایجوکیشن خو ډېر امپورټنټ دی خو پیپل ډیولپمنٹ ان براډر لیول ډېر زیات امپورټنٹ دی دا که تاسو یادوئ چې پیرنټس ته ایجوکیشن ورکړو نو پیرنټس خو موږ یو پلیټ فارم ته نشو راغونډولی پیرنټس چې دي ټیچر چې کوم سکول کې کنه مدرس ډے می فادر ډے می نو هغه ته نه راځي هغه ته زه په خپل اکثر نشم تللی پیرنټس ټیچر میټینګ چې هغه کې نشي تللی هغه ته نشي راتلی نو تاسو هغه نه به کم ځای کې ټایم اخلئ هغه ماحول خو سټوډنټ خو تاسو سره باوند دی چې هغه سهار 9 بجو نه والا 2 بجو پورې تاسو سره سکول کې وي یا 8 نه 1 سکول کې وي تاسو هغه ګایډ کولی شئ هغه ته کاونسلینګ کولی شئ زه تاسو ته وایم چې سټوډنټس ته یو خو احساس دلاول دي نن سټوډنټ چې کوم دی زموږ پکار داسې یونیورسيټي لیول باندې ماشومانو ته یو باقاعده پیریډ دی وساتي
چې هغه دغه کیریئر کاونسلینګ حوالې سره یو ته ګایډ لاین ورکولي داسې پکار ده کنه مختلف یونیورسټو کې شته دی او تاسو دا وګورئ چې کله یو غلط سټډي یا لاین یو ماشوم سلیکټ کی راشي او بیا تاسو یونیورسيټي لیول باندې ته نو بیا هغه چینج نشي اغسته خو میټریک نه بعد چینج اغستل یا اف ای سی اف ایچ از کوما دس از د ټرننګ پوینټ یا از کم لاین ته لاړم نو دغه ډېر امپورټنت دی یو دا دی چې زموږ چې کم سټوډنټس دي تاسو ته پته نن سبا فیس ډېر زیات دی ټیک ده دې سره اکثر ترانسپورټیشن چارجز هم شته بکس هم ډېر ګران دي چې کوم کورسز مونږ پڑھاو ماشومان ته یو کلاس بکس چې تاسو اخلئ نو 25-30 هزار روپیا باندې بکس کیږي او ماشوم هغه سي کتاب ته توجه نه ورکوي لګیا دی دې لپاره ډېر امپورټنت دی چې کاونسلر وي هغه ماشوم ته دا وایي چې لوک مای سن یور فیس 10,000 rupees per month. Your transport charges 3,000. Your book per month ته چې لنچ وړې او نګټس وړې نو دا ټوټل جوړ شو د میاشتې 35,000 روپۍ 35,000 تقسیم 25 سټډي ډیز دا دې باندې تقسیم کا ته یو ورځې 1200 روپۍ راغی 1200 کې ته د ورځې 6 غنټې نو 1200 تقسیم 6 نه 200 پاکټ منی مې وړې ته ځان سره 200 روپۍ ستا یو غنټه دا if you are losing an hour you are losing 200 rupees from your father's pocket so you should understand from yourself دا 200 روپۍ ته آیس کریم وخوره ته فن وکړه ضایع کومه چې کله هغه ته د خپل ټایم احساس وشي چې زما یو غنټه زما یو منټ تاسو دا 200 روپۍ تقسیم 60 وکړئ نو تقریبا 3.5 روپۍ نو یو منټ 3.5 روپۍ ته نه اټس فلوټینګ چې کله تاسو احساس وکړئ دا سو کولی شي دا کاونسلر کولی شي دا چې کوم کوچ ناست وي سکول کې وانس ان ا ویک دی وي چې هغه نه ماشومان ټایم والی زه په خپله پوهېږم چې میتھس په ما ډېر ښه نه شو کولی او آی واز ډپرسډ حالانکه بیولوجي او انګلیش کې به زما 90 پلس نمبر یو شرط تاسو سره شیر کوونه غواړم میتھس چې زه ډېره ذاته مطلب که زه په خپله خبرو کوم پرسنل ایکسپیرینس سره شیر کوم میتھس چې به ما همیشه 100/100 اخیستل ښه جي ډېره ذاته میتھ کې مطلب میتھ فزکس چې زه ایکسپرټ وم ټیک ده ټیچر چې کوم دا ماشوم پرسنالټي ډیولپ کوونه چې او ماشوم چې کوم پرسنالټي ډسټروي کولو چې ډیر غټ لاسي نو ما میتھ ټیچر بدل شو نو چې کوم سره موږ ډیر زیات لگاو هغه ټیچر دو چینج کړ بل راوستله صحیح نو هغه بل ډیر زیات روډ مونږ سره بیهیو نو هغه بار بار ماته ویل چې راشه پریشه بلیک بورډ باندې کوېسچن وکړه ما زه مطلب ځکه ظاهري خبر د خپل ګروپ ریپرزینټ ما خپل کوله ډیفرنٹ ګروپس وو کنه کلاس کې نو هغه ټیچر به ډیر زیات عجیبه غوندې اټیټیوډ وو چې دا جنې داسې دا مطلب یو ماشوم ټارګټ کوونه بار بار چې دې جنې حالانکه بای فیس لګ داسې لګي دماغ وته چې دا لکه ډیر اټیټیوډ چې لکه داسې نه مزه ډیر ماشاءالله اکټیو سټوډنټ خپل لایف کې نو هغه به ډیر زیات ټارګټ کوله سپیشلی میث ټیچر نو یو نو واټ هغه نه پس ما سو کړل ما میث بک واغسله کور کې مې کې خودله الله کوم بیا بزا غیرو بل ډیری په بلیک بورډ باندې ته بدا کوېسچن کیا مجھے نہیں آتا هغه به ډیر پنشمنت راکول ماته آی واز لایک مجھے نہیں آتا نو ما میث نه نفرت شوه نو دا که تاسو دې باندې موږ وکړو نو ټیچرز نه علاوه پیرنټس هم پکار دا چې ماشومان سکول ته ځي ماشومان نه کالج لیول باندې هم یونیورسيټي لیول باندې هم ایٹ لیسٹ هغه ټیچر سره یو میټینګ کول هم پکار دا چې آیا ما ماشوم څه سبجیکټ نه یا څه ټیچر نه هغه ته څه پرابلم خو نشته بیکاز دا خبرې نه خو پیرنټس کوي نه خو ټیچر کوي ټیچر وایي چې بھائی ما ته خو 100/100 پکار دي آیا زه ماشوم سره سختی کوم آیا زه ماشوم سره زیاتی کوم ما ته بس مارکس پکار دي رزلټ ښه پکار دي پوینټ اف ویو دغه دی چې یو ټیچر دا مور دین 30 سټوډنټس دي مور دین 50 سټوډنټس دي هغه به کم ته توجه ورکي دا ډایورسټي چې کوم نن کیسه روان ده هر ځای کې خبرې کیږي انکلوزیو اینڈ ډایورسټي چې دینه بغیر گروث ناممکن دی نن سبا هر فورم باندې دا خبره کیږي ولې کیږي یو هاف ا کلاس روم آی کې ډایورس سټوډنټس دي یو په میثس کې ویک دی یو اردو سپیکینګ دی یو پښتو سپیکینګ دی یو اسلام آباد نه راغلی دی یو you can say exactly هر بچی مایند و ډیفرنٹ چې کوم په زر ډیر زر به سيزونه چې کوم د ریسیو کوي او چوک به د سي چې ماشومان غریبان ول ټایم باسي لہذا په دغه کې دا کاونسلر ټیچر هغه ټایم نشو دا کاونسلر کې زه په تاجکستان کې ما تاسو ته څنګه وې اغل ته اورینټیشن کیږي چې هر نوې کلاس ته ځې تاسو ته د بکس او د سبجیکټ اورینټیشن درکې ناو لوک اباوت یور سبجیکټ یور انټرست تاسو چې کله میثس کې خوای نو تاسو ضروري نه چې وای وا بیولوژي او اردو کې هم ډیر خوي چې کوم خلک میثس کې خي نارملی دا ټول کې خو مو فزکس او میثس ما فیورټ وو ها جی ها
نو بعض نیم خلک داسې چې هغوی اورل ډېر ښه کولی شي زباني سبق یادولی شي پړهایي کولی شي خو میتھس نشي کولی میتھس هغه ته ګراني وجه دا چې د هغه ساینس دې طرف ته دی نو دا کیریئر کاونسلینګ دا فایدې ورکوي ماشومانو ته دویم دا دی چې زه تاسو ته بار بار وایم چې ونس ان ا ویک انسپایریشنل کلاس پکار دی ماشومان لپاره چې پای کې ټول ناستو زه په سکول کې ومه نو دا کرایټیریا نه وه خو زموږ پرنسپل به ونس ان ا ویک یو کلاس به فری واغسته او هغه به کوچنګ کوه انسپایریشنز به یې ورکوه خپل آیډیاز به پرنسپل یوز ټو ډو اټ آیډیاز به یې شیر کړو پوره سکول به ناستو او په مایک باندې به هغه دغه کوو نو موږ ورسره مایند میکینګ کېدو چې یو براډر ویژن تاسو ته ښکاري یو غټ ویژن ښکاري نو واپس به تاسو ته پروفیشنلزم باندې راځم چې کوم زموږ د یوت پروفیشنلزم دی دا ډیولپ کیږي د 15 نه 24 سال په درمیان کې او چې په دې ځای کې تاسو د هغوی کاونسلینګ یا د هغوی لاین سیده کړو نو هغوی به سکسسفل وجه دا ده تاسو هر څومره ریسرچ وګورئ چې کله یو لاین ستاسو امبیشیس ګول نی امبیشیس از انر چې تاسو خواهش سټیسفیکشن مونی اخشینا خواهش هغه سره تړلی نه کنه هغه کار تاسو نشي کولی خواهش چې تاسو تړلی تاسو پته ګول سیټینګ کې آیا تاسو د په دې سټریټ باندې روان سټوډنټ راونی سي ډو یو نو اور یوث واټ از دی ګولډن ګول سټیټمنټ زموږ د یوث ګول سټیټمنټ څه دی ما ته پته نشته چې ایز ا نیشنل زموږ په ملک کې د نوجوان څه دی آیا دوی ټولو ته ویلي چې پی ایچ ډي وکړي ټولو ته ویلي چې نه انګلیش زده کړي ټولو ته ویلي ګول سټیټمنټ څه دی هر یو هر طرف ته روان دی یو نو دیٹ بالکل کلیئر ګولډن سټیټمنټ پکار دی چې بھائی کے پی یوث ته دوی په دغه کې تکړه دي دوی ته دا شی پکار دی دا سبجیکټ چې دوی وکړي نو دوی ژوند آسان دی فرض کیا تاسو وایي چې زه اوورسیز امپلایمنٹ کوم زموږ پړوسی ملک داسې په یو ټایم کې کړی دی پری پلان چې دوی آی ټي باندې دومره ایجوکیشن ورکړی دومره سنس 90 to 2010 په آی ټي باندې دومره سټوډنټ ایجوکیټ کړي چې اوس په ټول دنیا کې په آی ټي کې زموږ د پړوسی ملک خلک ناست دي وجه دا چې هغوی پری پلان کړی دی هغوی یو ګول سیټ کړی دی نو تاسو زما سټوډنټ ونیسئ هغه ته وایئ چې بھائی ډو یو هیو اینی ګول ایز ا یوث ډو یو نو زه تاسو ته وایم په سیلز پروفیشنلزم کې یو ورک دی MMM money making model تاسو چې یو بزنس کوئ دا بس منی میکینګ ماډل دی کنه بزنس خو دې لپاره نه چې دې کې دوه ساينس یو بزنس اپریشنل ماډل دی ما دکان کولو کو سودا مې راوړل او دا ریټ ته په دې به خرڅوم ټیک دی دې ټیم به دکان کولوم دې ټیم به بندوم او بل به جوړوم حساب به ساتم دیس از بزنس اپریشنل ماډل زه تاسو ته دکان په دې چې خلکو به سمجھ کې په آسان راځي ارګنایزیشن نه یادو غفار صاحب ډسکشن دوره مزیدار ده او ډیر زیات زوایم چې معلومات ماته ملاو کیږي او ناسته باندې ما هم اوس مایند جوړیږي چې ماته هم سنورم کول پکار دي ثانک یو سو مچ ټایم ډیره کمی ده یو جهان تاسو دراتک پاره خوشاله اوسئ تاسو بیا هم تکلیف درکو ځکه چې دا ډیر زیات ضرورت چې موږ یوت تا کاونسلینګ پکار ده ځکه چې ډیر د یوت یا موږ ماشومان کا وړي ایج نو ګورو نو زه غواړم چې سٹارټ نه ایج نه کاونسلینګ پکار د ماشوم ته چې اټ لیست هغه خپل ډیسیژن کولای شي هغه کانفیډنس لیول زیاتی پکې هغه خپل چې کوم دا کیریئر نه خپل سبجیکټ سلیکشن چې هم هغه کلیئر یې نو تاسو به ان شاء الله بیا مې نوټ کو پروګرام کې ثانک یو سو مچ ګرانو کتن کو په خیر پختونخوا کې اوس وخت شوی دا یو وړې شانت میول چې ته بل په لمن صرف او صرف مونږ سره اوسه जी ګرانو کتونکو پروګرام کې ځل بیا تاسو ته هر کله وایو چې ټي وي اوس آن کړی ده نو په خیر پختونخوا کې هغه ته ځل بیا هر کله وایو تاسو موږ پروګرام کې شرکت هم کولای شئ طریقه ډیره ذات اسانه ده په سکرین باندې تاسو نمبر ښکاری کو په سکرین باندې تاسو نمبر نه ښکاری نو تاسو بیا وایم تاسو کال کولای شئ 05187476604 بل نمبر چې کوم ده 05187477704 نو ډیفرنس صرف دا 604 او 704 وال دا باقی نمبر سیم ده نو ګرانو کتونکو لاړ بشو زکی په یقیناً دال چاول راوړي دي ډېر مزیدار غوندي دي دال چاول ځکه چې درې قسمه غو دال استعمال کړي دي پچې نو آی تھنک سو دا چکم چاول ول ټیسټ یا غوډي ذات منفردي الگ ټیسټ پي زکی څنګه اداره ته وې صاحب ډیټ تاسو ریسیپي والا یو بالکل اپډیټ دا دی زموږ تقریبا زموږ مریض دي دا یو شولې دي او دا تقریبا دا ډنچوي دي کوم سپیشل کوم دال جوړیږي داغه لپاره دال تقریبا
20 منټس نور پکار دي ولې دا درې قسم دال دي څومره په میډیم فلم پخېږي څومره د ټیسټ نو جوړیږي یو پر د دې بیا ترکیب بیا ریپیټ کوم چا زموږ ټي وي اون کړی دا کاپي پنسل راواله د دې ریسپي ځان ته نوٹ کړئ د ترکیب ډېر آسان دی فرسٹ اف ال تاسو به درې قسم دال به واله وو کې سره میاشې به هغه ټایم مالګه بلیک پیپر چکن پاؤڈر کرس چلی گرین چلی اور اوگا اور سون دا پکې ټول به اور سپیشلی کم پیاز دا به کټ کې ټول به کې واچي به اور وو باندې وشه او بیا به شی به تقریبا د 40 منټس لګي په خول باندې اور سپیشلی ټول کوم امپورټنٹ خبر ده 2 ټیبل سپون موږ دې کې شمه کوم اویل واچو ولې هغه نور یو ټیسټ ډیفرنٹ بشي ګر مزدار ټیسټ به جوړ شي بلا موږ چاول څنګه سړم چاول یې شو باغه ټیم 2 ټیبل سپون شمه کوم اویل واچو حسب ذائقہ مالګه هاف ټی سپون چکن پاؤڈر دا پکې به اډ کو هغه پس دا چاول وې شو څنګه چاول وې شي اور دلته دمو دال یې شي څنګه دال وې شي دن شي اخر کې کم دا بنګ دا شمه کوم اویل والو میډیم فلیم باندې لوګون د سرب کو اور دا 5 دانې ثابت چلی هغه پکې بنگار وو چې تڑکا بولو اور تڑکا با لوګون ګرم بکو مرچکه لوګون سرب کو اور ټول کم اویل ګرم شوی دا اخر کې دا دل دال کې واچو با وغیرہ پچ ڈش آؤٹ کو بتا دے زبردست گارنش دا آؤٹ کو انشاءاللہ بل زبردست دا کو ډیر زبردست ریسپی دا ټول تاسو کور کې خامخا ټرایو کې او ډیر مزدار ده دا ډیره مزدار ده واقعي دا ماشومان پر د سټرایکرز چې ماشومان خو چاول یا سم ډیر زیات خوخی او بل دال چاول چې کم دا ظاهري خبر دال چې کم دا غو هر قسم وائٹمن شائٹمن پکار سے پکې ملاوي بچي زکی خو نن ډیره سیریس طریقې سره ریسیپي ویلا ما زکی ته په سکرین باندې ډیر غور سره کړ زکی چې کم کیپ تر نه غد سره غد لکه فوجي پش کرری هو غره کتن کو دا خو ان لایټر نوٹ سره غب شپ ما ول لګي د وخت سټوډیو کې موږ سره مجو یو بل ګیسټ موجود دا چې هغه سره خبره طریقو ذکر چې هغه د انټرټینمنټ سایت په لړ ډیر زیات رجحان ده خپل ماشاءالله بزنس هم کوي دین علاوه امداغه سه خلک چې کوم دا انټرټین کوي خلک خندوي او وینه انسان هر کار کولای شي خو بل انسان خوشاله ولا یا بل انسان خندونه اټس کوایټ ډیفیکلټ کنه نو دا ډیر مشکل کار ده جړاونه خلک تنګونه خلک جوړونه اسانه خبره ده خو چې چا خندونه یا چوک خوشاله ونه چې کوم دا ډیره مشکله خبره ده نو د وخت سټوډیو کې موږ سره ډیر ذات مشهور ټیک ټاکر ابو بکر موجود دی موږ سره راځي ګرم کتن کو هغه ته هرکلی وایو ستړي مسی ورته وایو او څه سوالونه به ورنه کوم آی هوپ سو چې ابو بکر ریمایند کی سلامونه ابو بکر وعلیکم السلام څنګه تاسو شکر دې فرست اف اول خو په خیر پختونخوا کې تاسو ته هرکلی وایو مننه کوم نه دی ول نه خاندي ولې خاندي اسه بس د لکه پوښښ ودا چې ما نه کوم کوېشنز کوي نو دا څه ولې خاندي اول نه تاسو آیډیا ورته چې پریشه وسه کوېشن نه کوي نه منه تاسو چې خندا درله نه بس اسه یا په ځکه کې باندې خندا هر ټایم نه ځکه به خو خیرنی هو درته فرست اف اول خو چې خپل حواله سره چې کوم علاقې نه تاسو تعلق ساتو بل ایجوکیشن دی وچوره حاصل کړي ور سره تاسو سره غن کتن کو ډیره ښه خبره وکړه چې د خپل بزنس هم کوي مطلب د خپل کپڑے وال کاروبار دا خپل یو برانډ دا هغه وال چې کم دا هغه ور سره کوي ور سره چې کم د هابي دا ټیک ټاک جوړونه دا هم ور سره جاری ساتي کانټینټ هم ډیر زبردست راړي نو ابو بکر د سيزونه څنګه مینج کوي بزنس ته سره ټایم ورکوي بزنس لا ټایم ورکو لګون ته کې خو سوشل میډیا الکشن ته ډیر ورکو ولې چې بزنس د پاره زمونږ رونه دي هغه د پاره منه خلک صحیح اور سوشل میډیا پر موږ خپل د کنه ویډیو سوشل میډیا پر باندې خلک ساتلیو کنه نه غیر هغه په خپل کو نور کارونه په خپل کې نو بزنس د خبره د خلک بزنس لپاره مې خلک درونه مې دی غودي سکزنز مې دي صحیح نو بس بزنس هغه کې مونږ د سوشل میډیا کې ابو بکر بیسیکلی لکم جنې تاسو تعلق لکم د پېښور یو مونږ پېښور نه تعلق ساتي خدای ته وچ رائټ ناو تاسو ول چوره فالوورز دی په ټیک ټاک باندې زما غو پهلا سلور اکاونټ نکو بین شول ولې چې هر یو کس وتا سره کمینه نه کوي هیټرز هم پکې شته دي اوکې نو زما د سې د غو کنه چې زما ویډیوز بلګي فن ټایپ کې ویغي هیټرز هم رالو نورم نو زما چې کنه 4 سے 5 اکاونټس مال لکه بین شو اوکې نو هغه اکاونټ 5 لاکھ فالو نه هغه چې واپس رام شنو هغه شانت فائدہ نه وي چې ته ویډیو فریزي بیا بیا چې ته ویډیو پوسټ کې لاک 2 لاک ویوز راشي نو خو بیا چې تاسو ویډیو باندې دومره لکه مهنت وکړو هغه باندې دومره ویوز راشي بیا خو مزه نه کوي ها فاین
نو مطلب تاسو چې اوس کوم اکاونټ ته هغه سونه فین فالوینګ د سونه هغه بس اوس 20 که 30 میلیون لایک شو هغه من ولې زه اوس لکه لایک اور دغه لکه نه ګورم ولې چې زما اکاونټ چې کله نه بیان شول کنه نو ما خپل فالوورز ته نه دی کړی خلک مې پیژنې په هر یو ځای کې مې خلک پیژنې که پاکستان دی پاکستان تلک ډیر زیات پیژنې دی خو زم گوایم ما زه تلو ما دوبۍ ته لکه تلو ما اوکې هلته چې دی کنه دومره ډېر خلک وو لکه ما ویل چې پاکستان نه ډېر خلک خو ما لکه هلته پیژني خو دوبۍ چې خو موږ پښتانه ډېر زیات پښتانه وو هغه مینې را سره کوله چې ما نه پاکستان مکمل هیرو ها زبردست ډیره مزیداره خبره ده دا خو خبره چې دوبۍ کې مطلب ابوبکر وال صرف فین فالوینګ پاکستان کې نه ده بلکې که موږ وګورو یورپ کې او یو ایک سایت په هم ډیره زیاته ده اچھا ابوبکر دا راته وایي چې تاسو ټیک ټاک جوړوي نو موست تاسو ګروپس کې هم ویډیوز جوړاو نو کانټینټ چې خاص کانټینټ تاسو تیاروو هغه چې کم د اکټ والا ویډیو کنه هغه د پاره کو چې کوم فنی ویډیو کنه هغه خو چې بس مونږ پکې سو ویل یو ویډیو باندې یو غنټم لګي 2 غنټم لګي 3 غنټم لګي ها تاسو ګروپ کې څونه ممبرز یو دی وخت چې تاسو ټیک ټاک جوړو ګروپ کې خلک خو لکه ډیر یو خو دې ټایم کې چې پکې کم لکه فیمس دي کنه هغه 3 سے 4 کسان دي کم نام ده عبد الله علمگیر دی یو پکې زما او یو پکې بل دی بلا برانډ دی ها مطلب جلور کسان یو تاسو خپل چې کم مطلب کم چې دې ټایم واو اچھا دا سوشل ایشوز باندې څه ټاپک باندې څه جوړو که صرف دغه فنی ویډیوز جوړو پاغه باندې نه جوړو ډیر تر ولې چې بیا پکې خلک عجیب دغه کوي چې تاسو کمنټس کوي بس صرف فنی جوړو مطلب فنی جوړو کم کانټینټ فنی اک جوړو پښتو لکه ساوند باندې جوړو چې کم لکه نو ساوند راشي لپ سینک کوي اکټینګ کوي بس یو ویډیو په جوړو کوم اچھا تاسو حواله سره یو خبره تاسو والیو ما ټیک ټاکس کتلی و نو موستلی خلک درته چواره وای دا چواره درته ولې وای د دې پسې ماشاءالله ټیک ټاک یې صحت هم خدا نو کاغه عبد الله دا ک عالمگیر دا نو ستوي چواره دا او ته پکې خپکهږي بار بار دا چواره به تاسو سره خبرې نه کومه لایک آی واز لایک ما شپې تاسو ټیک ټاک کتل بیکاز ما ته پته و چې سبب ابوبکر روان ده نو ظاهري خبر ده ما کتل نو هغه کې موس د چواره ور تاسو فار استعمالي هغه منطقه خپکهږي بیا هم درته چواره وای نو دا چواره نام در باندې والی خیره دا مونږ په خپل منځ کې ناست نو بس سیستم لکه ویډیو یو دم آن کړو هغه ویډیو چې پوسټ کړل په هغه باندې یو ورځ کې 40 لک ویوز راغلي کو څومره راغلي هغه ویډیو سم سو ویډیو بس هغه پکې لکه دای پکې ویل چې دا لکه د لکه چواره چې هغه څنګه چې ما د چواره ویل په هغه د وجه چې کنه ویډیو شکل وایرل شوله بیا چې مونږ څنګه ویډیو چواره په ریزن زو ور از چواره درته ویل هغه ویل چې تلکه وچ یو لک چواره علمگیر کم دغه ټه بوټي بس دغه چل دی کوم عبد الله باندې کوم بوټي وي خو تا ته چواره پکې بلکې علمگیر خو تا نه ماته زیات سمارټ ښکاری او زه پکې ماشاءالله اوس خیمه هاو بس دغه نوم د نوم د وجه الله پاک چې چاله عزت ورکړي الله پاک چاله عزت ورکړي په چواره ور یا خدای پاک ابوبکر سره خوږی خبرې کوي خیر ابوبکر دا ته وای ما تاسو پورا کانټینټ چې کتل هغه کې ما علمگیر وال چې کوم دا سيزونه کتل نو ما ته لګي غډیر زیات مهنت کوي بیکاز یو شړک ته ونه چې کیا غدري ورسې ریټیکس 50 دفعه اخلي زمونږ ټیم کې چې څومره مهنت ته کنه یو ویډیو باندې یقینو کا چې 2 غنټې لګي 3 غنټې بیا چې هغه کله هډیټ کې اوکې نو ډیر زیات کمه ټول یو ځکه نو بیا بیا ټول یو ځکه نو بیا لکه هډیټ کو ډیر لکه دې کې دغه کېږي خو خلک دی بس یو لایک ورکي بس هغه ته څه پته چې دنه موږ څومره مهنت کړې دي نه خلک لایک نه ورکي کمنټس هم ډیر زیات کوي تاسو ولې نه کوي خلک موږ سره دومره کمنټ خو سپیشل وای چواري ډیره خسته ویډیو ده اځه دا ګرانو کتل کو یو ورځ تلې مې چرتا فیملی سره دا تاسو سره د سره ما شیر هم کړه زه فیملی سره تلې نو دی و دی ملګری ولاړو کنه اچھا ملګری مانو تاسو علمگیر مانو پیژندل سیریسلی ما تاسو کتلم I was like دا هغه چواره ولاړ اچھا دا په دې خبرې خپکیږي نو مورته یار په دې خبرې خپکیږي نو اوس وای نه اول به خپکیدم اوس یوز پهله به خپکیدل ما اوس خپکیږي اوس نه خپکیږي اوس ته خلک چې خلک درته وای بس دغه نوم نو وس
ابوبکر څومره ښایسته نوم دی یار. تاسو چې څوک ووایي چې بس چواره تاسو ریلیکس وچې او زه چواره بس زه ورته ایسته غلی شم نو اوس ورته څه ووایم چوارې په دې خلک ته چوس او عام وایي نو ښه نه ده. بس خلک پکې څه وایي نو خلک به څه نه وایي. anyhow ابوبکر دا راته ووایه چې کله هم چېرته پبلک کې لایک تاسو خبره وکړه یو ای والا ټیک ټاک ته تاسو فینز چې کوم دي ډېر زیات دي موږ پښتانه هم ډېر زیات دي. اوس هم چې کله بهر به وځې لایک خلک خو دې ډېر زیات پیژني به نو څه درته وایي موسټلی کومه داسې خبره هغه تاسو والا خوښوي چې وایي چې یاره ابوبکر تاسو والا دغه ټیک ټاک فن ویډیوز چې تاسو مونږ ډېر لکه خندوئ ستاسو ویډیوز ښه وي دا راته نه وایي لکه تاسو داسې ویډیوز کوئ د جنکو سره یې کوئ یا خوا دې خوا که نه زمونږ فیملی کې ناټ الاو دی. اوکې مطلب دا تاسو په خپله دا شی راوړی ده که نه زمونږ خلک یې نه خوښوي. زمونږ چې کوم فینس دي که نه هغه جنکو سره زمونږ ویډیوز بالکل نه خوښوي. اوکې نو مطلب تاسو جنکو سره نه راځئ نه جوړو که چېرته فینس بار چېرته میلاو شو نو هغو ته ووایو چې دا به نه پوسټ کوئ. ها صحیح مطلب تاسو هغوی سره که ویډیو جوړه هم کو هغو ته وایو پهله چې پوسټ کوئ به نه. ټیک شو نه پوسټ کوئ به نه او که انکیس پوسټ او چې بس بیا پکې ښکته کومنټ دومره ښې راځي کمنټ څه قسم یې لګ راته بیا بس همدغه یي چې د پښتو نه یو بس خلک دي که نه فینس خفه کېږي چې یار تاسو ولې جوړوئ. دا د ځان ته پښتون وایي مونږ په جامو کې جوړو لکه ډېر تر پکې هغه پینټ شرټ هم نه نه مړې هغه عبدالله خو داسې پینټونه پکې هغه چې کومه ویډیو مونږ وګورو که نه کوم ویډیو حساب سره کوم یو ډریسینګ کول دی بیا هغه حساب سره کوو. ښه ابوبکر شارټ دی آنسر راکړه ماته چې ټایم کمی دی لږ دا راته ووایه چې تاسو چې کوم د خپل برانډ د خپلې کپړې دي مطلب خپل کاروبار کوئ نو په دې پلیټ فارم باندې خو تاسو دا خپل کاروبار ډېر زیات کولی شئ که نه پروموټ کولی شئ نو هغه باندې څه کار کوئ تاسو؟ بالکل یې کوو. نن سبا چې څومره کار دی چې څه مرضي دی آل اباؤټ چې وګورئ که نه نو دا چې سوشل میډیا ډېر ټولو کې ټاپ دی. اوکې نو ته خپل د سوشل میډیا نه فایده اوچتوي؟ بالکل یې اوچتوم. ها نو بیا تاسو ته کلاینټس ډیمانډ کوي؟ کلاینټس هم راځي او بیا مونږ مطلب چې کوم اپ وغیرہ په هغې کې لکه لایو راځو نو انکم چې دی که نه زموږ سوشل میډیا والا ډې ټایم یو الګ د میاشتې کم سے کم 3-4 لک روپۍ ګټي. کم خلکو به چې بار چېرته کار کولو 10,000-20,000 روپۍ باندې میاشتې. ښه نو ټیک ټاک باندې لایو سړی راځي نو هغې پر هغه ماته لګي چې چا ویله چې انټرنیشنل سیم پکاري انټرنیشنل سیم پکار وي هغې نه او ډېر ایفرټس کول پکاري یا به د فالوورز دې ډېر زیاتي فالوورز پکاري بیا فالوورز د علاوه خلک هم بس چې کوم تا سره مینه محبت کوي هغه تعالی په خپله راځي. تھینک یو سو مچ ابوبکر د راتګ پاره یو جهان مننه. ابوبکر سره ډسکشن ډېر خوند وکړی خو بس دا ده چې ماشاءالله دو خپل فني کانټینټ هم ډېر مزیدار جوړوي. ما په خپله هم چې کتل ما ته په خپله هم خندا راغله. سوچ مې وکړه چې زه کله خفه یم نو دو کانټینټ په زه ګورم چې موډ مې ښه شي انشاءالله ضرور. خیر تھینک یو سو مچ ونس اگین د راتګ پر ګرم کتونکو پروګرام چې وخت شوی دی وړې شان د میوه چېرته بل بل صرف او صرف موږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو په خیر پښتونخوا کې زه بیا تاسو ته هرکلی وایو. ګرانو کتونکو زه کې خپله ریسیپي جوړوي زه به زه کې زیات ځکه نه ډسټرب کوم ځکه چې موږ پروګرام کې نن موږ سره ماشاءالله ډېر زبردست او ملمانه دي چې کوم ژوند مختلفو شعبو کې ډېر زیات بیزي دي. لکه موږ اول ملمه تاسو کتلی نو هغه مطلب خپل جاب سره سره هغو ډېر زیات داسې کارونه کول چې یوت ته هم فایده رسي ملک ته هم فایده رسي بیکاز هغه فری آف کاسټ چې کوم ده هغه سیشنز ورکول خلکو ته. نو ماشاءالله ډېر داسې ټالنټډ خلک دي چې هغه په یوه وخت کې ډېر زیات کارونه کوي چې نن دې وخت موږ سره اوس یوه زویم کپل موجود ده هغو چې کوم د هسبینډ اینډ وایف لګیا دي او ډے نایټ چې کوم دي ایفرټس کوي او ماشاءالله ملټي ټالنټډ دي. یو کار نه کوي مطلب که فیشن ډیزایننګ خبرو کوم نو هغو چې هم دو ډېر زیات ان دي که زه خبرو کوم د خلکو ته سکلز ورکوم نو بهاله سره خلکو ته هنر هم ورکوي چې اټلیسټ تاسو خپل فیوچر کې دغه هنر نه دغه فواید اخیستی سره شو. ګرانو کتونکو که زه خبرو کوم دې وخت ما سره عثمان شاه او هغو چې کوم وایف ته سدرت
المنتہا دغه دوه مېلمانه دي هغه فیشن ډیزاینینګ کې دین علاوه کا ایجوکیشن خبرو کو آرټس اینڈ ډیزاین خبرو کو ټریننګ چې کوم ورکې دین علاوه انټرپرنور کریټیو هیډ اف چې کوم د دوه یو خپل برانډ د هغه ول دو هیډ دي دین علاوه ایڈورټایزینګ ایجنسی او آرټس فوټوګرافي ایچ اینڈ ایوریثینګ دوی چې ډیر زیات ماشاءالله کارونه کوي هغه سره خبره کو د هغه حواله سره نورې به خو خیر نن چې کوم ما د خسته غوندې ډریس چول تاسو ما دا ډریس کاری دا بلیک کایند اف دس مزدار غوندې ډریس تا نو دا هم هغه ما ته گیفت را کړی دا چې پریشه ته دا ډریس نه چوي بیکاز دا پخپل دو ډیزاین کړی دا نو ګرانو کتن کو راځي چې 200 ته هر کلی وایو او هغه سره ما دا ډریس ښکارا کړم ما ته ما چې کوم دا پروډوسر وایي چې دا ډریس ته ښکارونه دی خو راشه دی خو ما ته وګوري دا خسته غوندې چې کوم ډریس دی دا چې کوم دی ان ما ترا کړی دا دغه هسبند اینڈ وایف چې کوم موږ پروګرام کې نن ملمانه دي راځي ګران کتن کو سغری ته هر کلی وایو ستړي مسی ورته وایو او دغه د ژوند حواله سره خبرې اترې بکو جی تو ہم ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں عثمان شاہ اور سدرۃ المنتہا کو. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ دونوں؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک. ابھی میں نے اتنا کچھ بولا ہے, آپ کو سمجھ آیا؟ مجھے تو سمجھ آ گئی ہے. مجھے بھی کچھ سمجھ آ گئی ہے, ورڈ سے تو نہیں لیکن ایکسپریشن سے آئیڈیا ہو گیا کہ آپ کچھ جو ہے تعریف ہی کر رہی ہیں. اچھا تعریف کر رہی, ہو سکتا ہے میں تعریف نہ کر رہی ہوں. نہیں لیکن وہ جو اس میں اسمائل تھی نا تو وہ تعریف ہی ہے. اور مجھے اس لیے سمجھ آ گئی کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ خود کوئٹہ سے ہے, تو اس لیے مجھے پشتو سمجھ آتی ہے. تو تھوڑا سا بولنے کی بھی کوشش کر لو نا. بولنے کی کبھی کوشش نہیں کی, چھوٹے موٹے ورڈز ہی آتے ہیں, دل تراشا اور اس طرح کے ڈوڈی اخرا, گزارا تو کر لیتے بیسک ورڈز ہیں. اچھا, ہم بخیر پختونخوا میں آپ دونوں کو ویلکم کرتے ہیں. آپ لوگ کی آئی نو کہ آپ کا جو روٹین ہے وہ بہت زیادہ ہیکٹک ہے, بہت زیادہ کام کا لوڈ ہے آپ لوگ کے اوپر. فرینڈس میں جو ہے کل ان سے ملنے بھی گئی تھی, ان کی جو ہے بوتیک پہ گنو قطن کو زبر غلے مال تھا نو دو چکم بوتیک ہو F6 کے ہو نو ماشاء اللہ ڈیر زبردست خوندے سمر کلیکشن ہم وہ معشومانوں پر ہم نے خستہ خستہ ڈریسز وہ دین علاوہ چکم دا الکانو والے ڈیر مزار خوندے ڈریسز وہ دین علاوہ دو اس وجہ چمورا برائیڈل پارٹی ویئرز ماندے ڈیر زیاد کار کو نو گران قطن کو عثمان نوزاوال پتہ کو مچے آیا عثمان دون سیزونا بیکاز دول 11 چه باقاعده ټریننګ سنټر دا هغه چې دنیا ټریننګ هم ورکوي چې دا عثمان څنګه مینیج کوي, سدرا هم ځان سره انګیج کړی دا پراپر او دو یو برانډ دا هغه باندې هم کار کوي لګیا دی او خلکو ته مطلب جن کو تعالی اکاؤنٹ ٹریننگ ہم ورکوي. تو عثمان میری بات کو تو پھر بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے نا, جو میں کہہ رہی تھی کہ ماشاءاللہ آپ کا اپنا ایک برانڈ بھی ہے جس کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں, جس کا میں نے آج ڈریس بھی پہنا ہوا ہے. اس کے علاوہ میں نے ان کو بتایا کہ E11 میں آپ کا ایک انسٹیٹیوٹ ہے جس میں آپ پراپر جو ہیں بچوں کو سکھاتے ہیں کہ یہ آپ اسکل سیکھ سکتے. تو فرسٹ آف آل تو یہ بتاؤ کہ وہاں کیا کیا سکھاتے ہیں؟ بیسیکلی ہمارا جو انسٹیٹیوٹ ہے نفٹی اسفیئر انسٹیٹیوٹ آف آرٹس اینڈ ڈیزائننگ, جی یہ ایک اسکل بیس انسٹیٹیوٹ ہے جہاں پہ اسکل بیس انسٹیٹیوٹ میں ڈفرینٹ شعبوں کی کلاسز دی جاتی ہیں, جس میں فیشن, ٹیکسٹائل, گرافکس, فوٹوگرافی, انٹیریئر, فائن آرٹس. یہ وہ ہنر ہے جو کہ مارکیٹ کے اندر ہر کسی کو اپنے کاروبار کے لیے یا سروسز کے لیے ہنر چاہیے. ٹھیک ہے, اس میں ہمارے ہاں 1 سال کے ڈپلوما کورسز بھی ہیں اور شارٹ کورسز بھی ہیں. یہ آپشن ان لوگوں کے لیے ہیں جن کو اگر کوئی جاب نہیں مل رہی تاکہ وہ یہ ہنر سیکھ کے وہ کسی جگہ پہ کام کر سکے. اگر ہم ایک ایگزامپل لے لیں فیشن ڈیزائننگ کی, ہمارے ہاں ہر ایج گروپ کا اسٹوڈنٹ ہے, اس میں ہاؤس وائفس بھی ہیں, اس میں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بھی ہیں, اس میں ایڈلٹس بھی ہیں جو کہ اب کلاسز لینے کے بعد جو ہے وہ اپنا یا تو بوتیک سٹارٹ کر سکتی ہیں یا آن لائن کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو دوسرا انسٹیٹیوٹ کے اندر جو کلاسز ہو رہی ہیں وہ ایک پروڈکٹ بنانے کے ساتھ ساتھ اس کو بیچنا کیسے ہے, سیل کرنا بھی سکھا رہے ہیں, سیل کرنا بھی سکھانا, اس پروڈکٹ کو پریزنٹ کیسے کرنا, اس پروڈکٹ کو سوشل میڈیا کے اوپر ڈسپلے کیسے کرنا, اس لیول تک جا کے سپلائی تک کہ ایک پروڈکٹ تو بن گیا لیکن اس پروڈکٹ کو سیل کرنے کے جتنے بھی ڈفرینٹ ایلیمنٹس ہیں وہ بھی ایک اسٹوڈنٹس کو سکھانا. تمام اس کو پروسیجر بھی آپ سمجھا رہے ہوتے کہ یہ مراحل سے گزرنا ہے تب آپ اپنی چیز کو ایسے سیل کر سکتے ہیں, ایسے کر سکتے ہیں. اچھا عثمان یہ بتاؤ کہ کیا کیا سکھا رہے ہو وہاں پہ فیشن ڈیزائننگ کے علاوہ؟ موسٹلی بھی تو آپ ایجوکیشن کا بھی میں نے مینشن کیا. اگر ہم بات کریں انٹیریئر ڈیزائننگ,
زیادہ تر جیسے ہم گھر اپنا بناتے ہیں تو اس میں کس طرح کی کلر کی وال ہو، کس طرح کا فرنیچر ہو، تو وہ کمپیوٹر کے اوپر آپ گھر بنانے سے پہلے ہی ایک اپنا ڈریم جو ہے وہ پہلے سے ہی دیکھ لیتے ہو کہ اس طرح بن کے گھر ہوگا. اس کو ہم بولتے ہیں انٹیریئر ڈیزائننگ. ٹیکسٹائل ڈیزائننگ بھی کرواتے ہیں، جس کے اندر کپڑے کے اوپر آپ نے کوئی امبرائڈری کرنی ہے یا اس کے اوپر سلک پینٹنگ کرنی ہے یا اسکرین پرنٹنگ کرنی ہے. فوٹوگرافی کے اندر فوڈ فوٹوگرافی، فیشن فوٹوگرافی، پروڈکٹ فوٹوگرافی، نیچر فوٹوگرافی. ماشاءاللہ. گرافک ڈیزائننگ کے اندر جو ہے اگر آپ نے کوئی چیز بیچنی ہے تو اس کا پوسٹر کیسے بنانا ہے، اگر سیل لگ رہی ہے تو سیل کا پوسٹر کیسے بنانا ہے. تو یہ جو ساتھ ہمارا برانڈ ہے، یہ ہماری ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے. یہ بیسیکلی جب اسٹوڈنٹ سیکھتا ہے تو اسٹوڈنٹس کو فوراً پلیٹ فارم دے دیا جاتا ہے صحیح، تاکہ وہ کمرشلی اور پریکٹیکلی اپنا ہنر کو ایگزیکیوٹ کر کے کل کو فیوچر میں وہ اپنا یہی سیٹ اپ اسٹارٹ کر سکے. دس از بیسیکلی ویژن آف نفٹی اسفیئر. زبردست جی. اب میں سدرا کی طرف آتی ہوں. سدرا، آپ کے پاس جو اسٹوڈنٹس ہیں، مطلب اس میں تو لڑکیاں لڑکے سب ہوں گے، بچے سب ہوں گے، تو ان کا تعلق کہاں سے، یا صرف اسلام آباد کے یا پنڈی کے آتے ہیں؟ نہیں، ہمارے پاس صرف اسلام آباد کے نہیں ہے، میجورٹی جو ہے وہ ہمارے پاس کے پی کے کی ہے. کے پی کے کے وہ سوات بھی ہیں، پشاور بھی ہیں، اس سے آگے چترال والی سائڈ کی بھی ایون بچیاں ہیں ہمارے پاس. پھر بھاولپور ملتان والے جو بیلٹ لگتی ہے پنجاب سائڈ کی، وہاں کی بھی ہیں. ڈفرینٹ ہاسٹلس میں آ کے رہ رہی ہیں، اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر رہی ہیں، کیونکہ وہاں پہ آپ کو پتہ ہے ویسے بھی اس سائڈ پہ ہاتھ کا کام بہت زیادہ ہوتا ہے. تو فیشن ٹیکسٹائل کے اندر انہیں اس چیز کی کافی پھر سپورٹ ہو جاتی ہے کہ آپ کو وہ سارا ہنر آتا ہو، آپ کے لیے برانڈ سٹارٹ کرنا، ایگزیکیوٹ کرنا پڑھ بھی رہی ہیں ساتھ ساتھ آپ کے پاس آ رہی ہیں انسٹیٹیوٹ میں سیکھنے کے لیے، اسکلز بھی سیکھنے. ہاں جی، اسکل سیکھنے کے لیے. زبردست. مطلب وہ ہاسٹل میں رہتی ہیں اور پھر آپ کے پاس آتی ہیں؟ ہمارے پاس آتی ہیں. کلاسز کی ٹائمنگ کیا ہے؟ کلاسز ہمارا جو انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے وہ 11 AM to 5 PM کی ٹائمنگز ہوتی ہیں. 2 2 hours کی سلاٹس ہوتی ہیں، جس طرح 11 AM to 1 PM پہ سلاٹس ہیں، دین 1 to 3 and 3 to 5 اس طرح کی ہوتی ہیں. تو 2 days a week کلاسز ہوتی ہیں ہماری. اس میں اسٹوڈنٹس کے لیے جو یونیورسٹی گوئنگ ہے یا جاب کرنے والے ان کے لیے بھی آسان ہے آنا جانا. ویکینڈ کلاسز بھی ہم آفر کر رہے ہیں. اور ہماری کوشش ہے کہ کوئی بھی بندے کے اوپر، ایک تو آج کل آپ کو پتہ ہے ٹرانسپورٹ کا اتنا خرچہ پڑ جاتا ہے، تو وہ ہر طرح سے مینیج کر سکیں، کیونکہ زیادہ پریکٹیکل بیسڈ کام ہوتا ہے تو ہم انہیں ڈیمونسٹریشن انہی کلاس آورس میں دیتے ہیں، اور پھر پریکٹس بیسڈ کام جو ہوتا ہے وہ ان کا گھر سے چلتا رہتا ہے. اسی طرح یہ بتاؤ کہ آپ تو ماشاءاللہ گھر کو بھی دیکھتی ہوں گی، ظاہری بات ہے اب شادی شدہ لڑکی ہیں، گھر بھی دیکھنا ہے، کھانا بھی بنانا ہے، گھر کی چیزوں کو بھی مینیج کرنا ہے. ساتھ میں عثمان نے آپ کو اتنا بیزی کر کے رکھا ہوا ہے، تو چیزیں کیسے مینیج کر رہی ہو؟ ہم لوگ گھر کا اور باہر کا کام سارا ساتھ اکٹھے ہی کرتے ہیں. جس طرح اگر گھر میں کوکنگ بھی کرنی ہے، کٹنگ یہ کریں گے اور پکاؤں گی میں. اچھا، مطلب اگر اس طرح سے ہم نے ساری ڈیوٹیز نہیں، وہ اس کے لیے ڈش واشر رکھا ہوا ہے. اس کے لیے ڈش واشر رکھا ہوا ہے، وہ چیزیں ہم نے مینیج کی ہیں. سب کچھ اکٹھے مینیج، سب کچھ اکٹھے مینیج کیا. اچھا، کبھی یہ نہیں وہ عثمان نے کہا ہو کہ میں تو لڑکا ہوں، میں بھیا کام تم کر لو؟ نہیں، اس طرح کی کوئی چیز ایسے نہیں کچھ کہتا؟ نہیں، ہم دونوں برابر ہیں، دونوں مل کے کریں گے. اگر باہر کے کام مل کے ڈیوائڈ کیے ہوئے تو گھر کے کام بھی مل کے ڈیوائڈ کیے ہوئے. اچھا، لیکن یہ پھر بھی ہے کہ اگر آپ صبح سے شام کی، جیسے آپ نے کیا جو مجھے انسٹیٹیوٹ کی ٹائمنگ بتائی ہے، تو آپ وہ عثمان سے بھی ایک دفعہ بات ہوئی، 11 بجے تک آپ کا بوتیک بھی اوپن ہوتا ہے اور انسٹیٹیوٹ بھی، تو پھر کھانا کھانے کا ٹائم مل جاتا ہے بنانے کا؟ روٹین ہو جاتی ہے. اگر کبھی زیادہ ٹف شیڈیول چل رہا ہو تو پھر باہر سے ہی کھا لیتے ہیں، ورنہ ناشتہ تو ہمارا پکا ہوتا ہے کہ گھر سے ہی کر کے جانا ہے. چلو، ناشتے رات کے کھانے کے اوپر ہو جاتا ہے. خیر، ہمارے پاس کالر ہیں اس وقت، عدنان پشاور سے. سلامنا. السلام علیکم جی میڈم، څنګه تاسو ښه؟ الحمدلله. عدنان، تاسو ښه طبیعتونه مزاجونه مشدي؟ شکر الحمدلله، ښه برابر. تاسو پروګرام ماشاءالله ډېر زبردست، ډېر ښه فیډبیک روان ده، پته لګیا ده. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. جی، ما میډم نه پته کوله، سدرا میډم نه. ها جی. موږ خو کلي خلک یو، د کلي ماحول موږ سره فیشن چې ګورو دا زنکو سړو والا موږ کوم دا کمیسونو کمی کنه اوږده چا اوږده شي، کله اوږده فیشن چې کله به لنډ شي، دا چې دغه چوک ډیسایډ کوي چې دا فیشن به داسې چلیږي، داسې به چلیږي، یا اوس کم دغه روان ده، اوس ټرینډ اوس کم دا لکانو پره. جی اوس کم یو روان ده. شلوار کمیز خبره کو کدا پینٹ شرٹ سادو شلوار کمیز خبره ٹھیک شو. خادنان تاسو والا سوال ز پتہ ورنہ کوما سدرا نہ بیا تاسو جواب در کو ٹھیک شو. کال کون پارا یو جہان مننا. اچھا سدرا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو آئے دن لڑکوں کی جو ہے نا وہ ٹرینڈ جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے، فیشن چینج ہو رہا ہے ان کپڑوں کا. کبھی ہماری لانگ شرٹس ہوتی ہیں، کبھی شارٹ ہو جاتی ہیں، تو کبھی یہ ہوتا ہے لڑکوں کی نا وہ جو بالکل ہی اسکینی سی ان کی ٹراؤزر پجامہ ٹائپ بنا لیتے ہیں اور ساتھ میں لانگ شرٹس ہو جاتے ہیں، کبھی پھر بالکل شارٹ شرٹس ہو جاتی ہیں، پلازو ٹائپ بنا. تو کہتے ہیں کہ ایک تو وہ اب ان کے مائنڈ میں کوشچن ہے کہ یہ ٹرینڈ آتا کدھر سے ہے، دوسرا ہو
کہتے ہیں کہ آج کل کون سا لڑکوں کے لیے ٹرینڈ ہے؟ یہ عثمان سے بھی پوچھ دیں، یہ والا آپ دیجیے گا، لیکن یہ پہلا سوال میں سدرا سے پوچھتی ہوں. اچھا ٹرینڈ جو ہے وہ آلموسٹ 6 to 8 منتھ پہلے سے ڈیسائیڈیڈ ہوتے ہیں، کیونکہ دیکھیں برانڈس ایک طرح سے جو چل رہے ہیں وہ سارا بزنس ہے. اگر ہم لوگ ہر 6 to 8 منتھس بعد چینج نہیں کریں گے ٹرینڈ کو تو لوگ وہی کپڑے پہنتے جائیں گے. ٹھیک ہے، ایک بالکل کامن سی بات ہے نا کہ ہر کسی نے اپنا بزنس چلانا ہے، تو اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ ٹرینڈ چینج ہوتا ہے. اگر پچھلی عید کے اوپر بالکل لانگ میں چل رہی تھی چیزیں تو اس عید کے اوپر آپ کو شارٹ میں بھی ملیں گی، چینج ہو جائے گا، کلر کنٹراسٹ بالکل چینج ہو جاتے ہیں تاکہ وہ ایک ہی چیز ریپیٹ میں نہ آئے. اگر کسی نے چھوٹی عید کے اوپر فار ایگزامپل بلو پہنا ہے تو وہ بڑی عید کے اوپر ریڈز یا مرونز کی ٹون میں چلا جائے، ایک تو اس سے لک چینج ہو جاتی ہے. اور دوسرا ان کی پروڈکشن بھی جو ہے گارمنٹس کی وہ آلموسٹ 6 months 8 months یا 1 year پہلے سے اسٹارٹ ہوئی ہوئی ہوتی ہے. وہ بالکل وہ فوراً 1 سال پہلے سے چیزیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں. انٹرنیشنل لیول کے اوپر تو پوری اس کے اوپر کمیٹی بیٹھ کے میٹنگ ڈسکس ہوتی ہے کہ کیا پیٹرنس چلنے ہیں، کس طرح کے پرنٹس. جس طرح سمجھے ایک کلاس روم میں انہیں ٹاسک دے دیا گیا کہ اس دفعہ یہ پرنٹس ہوں گے، یہ کلر ٹونز ہوں گے، اور اس کے اوپر ہر ڈیزائنر نے اپنا اپنا کام بنانا. ٹھیک ہے، سدرا سے بات کرتے ہیں مزید. سدرا ایک کالر ہے ہمارے سے جو کہ ہماری ریگولر کالر ہیں، مسرت. السلام علیکم مسرت. السلام علیکم. څنګه مسرت؟ الحمدلله ټیک ټاک. نن خو سهار نه چې کوم مېلمانه راغلي خاص طور باندې غفار سر، نو ډیر زیات مو ته انفارمیشن او تاسو چې کوم نفسیات خلاص کو پورا دماغ مو کھلا شو سٹوډنټ والا ایگزیکٹلی بک. بالکل بالکل. نو ما ډیر خو بیت تاسو رو بولې یغی نور دا اوس موږ سره عثمان او سدرا ده کنه. جی دای خو چې اوس راغلي دای سره خبره کوم. بل تاسو خبره ده چې تاسو چې کوم زکی بھائی خلو باندې خاندار اوستی کنه دا مخ نه و سیریس وو. زکی ته ډیر سیریس دی وای. زکی سے جان بوج کې تو ګوم چې لګ دغه مسالو نه بهر وزي لک خبره تریم کوي کنه. نن ما چې تاسو ضروري یم چې تاسو ډیر کمال راغی چواره پشان. تھینک یو سو مچ مسره، تھینک یو. زه ته اختوای مکسر چیرې بس دغه د ریسیپي چې ته خندا خبره موږ خو دې خو بالکل نه خاندي، بس د مرچکی مصالحه او شون نه نروزي. بالکل دال چاول او شانتي. سدرا عثمان ته سوي نه غواړي مسرت. جی جی د ماشاءالله ډیر ینګ ایج کې ډیر زیات کار کوي. جی جی بالکل خبر ابو کو مر سر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بڑا اچھا لگ رہا ہے اس ہم یوز کے لیے ایک نئی نئی چیز لانا اور پھر ان کو بزی رکھنے کے لیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کورس کرواتے ہیں اتنے بزی ٹائم میں، اور ہمیں اتنا اچھا لگتا ہے کہ ہمیں آگے سے پتہ چلتا ہے کہ بھئی یہ بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے. فارغ دماغ میں تو پھر شیطان ہی بیٹھتا ہے. اور پھر خاص طور پہ یہ چیز جو آپ کہہ رہے ہیں ڈپلوما دیتے ہیں، کورس کرواتے ہیں، تو یہ بہت اچھا لگا ہے ہر ایج کے لیے. پڑھتے بھی ہیں نا. جی جی تھینک یو. اللہ کامیاب کرے. اور سدرا میڈم آپ سے کہنا تھا، میں نے کہ کپڑے ذرا شلنگ کر کے بنایا کریں، کیونکہ بناتے ہیں ہم پہنتے ہیں تو اس کے بعد شلنگ ہوتے ہیں. کیا مسرت کیا اچھا منہ ویلا گولا جا کپڑے چ جڑائی کا نالا ہون تو شلنگ کئی دی ویلے چ منگا چاچو یہ وہ بعد میں ہو جاتا ہے نا. بالکل وہ فرسٹ اسٹیپ ہی ہوتا ہے. تھینک یو جی. تھینک یو مسرت. اس پر بات کرتے بڑا اچھا مجھے ٹاپک دے دیا مسرت نے. یہ بات ہے ویسے میں ڈفرینٹ برانڈ سے جب کھدڑ کا اسٹف میں لیتی ہوں نا سردیوں میں، آپ یقین کرو 2 دفعہ پہننے کے بعد اگر میں اس کو واش کروا لوں یا ڈرائی کلین کروا لوں وہ اتنی چھوٹی سی قمیض میری بن جاتی ہے. تو کیا واقعی میں یہ برانڈ شلن نہیں کرتے کپڑوں کو؟ نہیں کرتے. ان کا تو پورا انڈسٹریل پروسیس ہوتا ہے، فیکٹری پروسیس. اب کچھ فیبرک اس طرح کے ہوتے ہیں جو ہر واش کے اوپر شرنک ہوتے ہیں کیونکہ وہ اسی طرح سے اسٹریچ کر کے ان کے اوپر جب کام وغیرہ بھی ہوا ہوتا ہے. آپ زیادہ تر دیکھیں گے جن ڈریسز کے اوپر امبرائڈری ہے ان کے اندر یہ والا ایشو زیادہ آتا ہے. جو بالکل پلین کے اندر ہوں گے ان کے اندر یہ والے ایشوز کم ہوتے ہیں کیونکہ امبرائڈری کرنے کے لیے وہ بالکل اسٹریچ ہو کے کھڈیز کے اوپر لگتے ہیں. تو وہ واپس کپڑے نے اپنی جگہ کے اوپر آنا ہوتا ہے، اس کے اوپر کھینچ کے آنا ہوتا ہے. سدرا مزید اس پہ ہم بات کرتے ہیں، لیکن اگر کتن کو پروگرام سے اس وقت سره وړې شان د میوال چرتبل په لمزه په خیر پختونخوا کې مونږ سره سے بیکاز عثمان او سدرا او زکی دی وخت ما سره موجود دي گپ شپ پوس کر لگو. خو فی الحال جو وړې شان د می پلا جی کرانو کتن کو په خیر پختونخوا کې زلبیا تاسو ته هر کلی وای تاسو هم پروګرام کې شرکت کولای سي. مونږ لایو کالز تاسو سره پخې باندې خبرې اترې کولای سو. تاسو لایو کال کولای شئ. سکرین باندې تاسو نمبر راکای دی وخت مونږ سره سدرۃ المنتهى او هغه چې کوم دی هسبند عثمان هم موجود مو سره دین علاوه ذکی هم لگیا د خپل ریسیپی سره مصروف تھا. اور اب شو سدرا پلا او عثمان پلا. عثمان ہمارے کالر کی کوشچن تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ
آج کل لڑکوں کی کون سا جو ہے اسٹائل ٹرینڈنگ میں ہے, تھوڑا سا کلر کون سا ان ہے لڑکوں کے لیے, تو اس کے بارے میں تھوڑا سا ان کو اگر آپ گائیڈ کرتے ہیں. اچھا, ویسے زیادہ تر جو لڑکوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلیک کلر بہت پسند کرتے ہیں. اب اس میں بلیک میں ڈفرینٹ کیٹیگری کو یوٹیلائز کیا جاتا ہے کہ لانگ کرتے لے کے ساتھ نیچے جینس پہن لی, اور ساتھ نیچے جو ہے وہ پشاوری چپل پہن لیتے ہیں. یہ بہت زیادہ ٹرینڈ ہے, یہ ٹرینڈ ہے. اور زیادہ تر دوسرا یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر بلیک کرتے بنائے تو یہاں پہ اس کے اوپر سے وہ فولڈ اس کو کیا گیا ہوتا ہے, اور بازوؤں کو بھی فولڈ کر کے نیچے جو ہے کھلے پجامے اسٹائل میں بھی بنا لیا. یہ اسٹائل نا آج سے تقریباً کوئی 9-10 سال پہلے میرا بڑا بھائی بناتا تھا, یہ مجھے لگتا ہے ریپیٹ ہو گیا. اصل میں آپ یہ دیکھیں کہ 90s میں جو ڈیزائنز تھے وہ ریپیٹ ہو گئے, انہیں ڈیزائنز کو بار بار تھوڑا سا کسٹمائز کیا جاتا ہے. دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ کبھی شرٹس شارٹ ہو جاتی ہیں, کبھی لانگ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, ابھی پچھلے عرصے میں لانگ کا ٹرینڈ چل رہا تھا, ہر کسی نے ہر برانڈ کے اوپر آپ کو لانگ شرٹس مل رہی تھی. ایسا ہی ہے. اب دوبارہ شارٹ آئے گا. بیچ میں آپ نے دیکھا تھا کہ پینٹس میں جو ہے ٹراؤزرز میں بیل بوٹم کی بہت زیادہ آ گیا تھا ٹرینڈ. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جیسے ہی آپ دیکھتے ہیں پھر وہ چوڑی دار جو ہے وہ اسٹائل میں چلے جاتے ہیں. تو یہی کچھ آپ کی بیس ہے, بیس کبھی نہیں چینج ہونے والی, ان بیس کے اوپر صرف تھوڑا سا کسٹمائز ہو جائے گا, دیٹس اٹ. ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے انسٹیٹیوٹ میں جس طرح اب یہ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ پی کے سے بہت زیادہ بچیاں آتے ہیں, بچے آتے ہیں, وہ سیکھتے ہیں, اور یہ بڑا اچھی بات ہے کیونکہ وہ مطلب وہاں اگر جو ایریاز کو میں دیکھوں تو وہاں پہ اس طرح کے سینٹرز نہیں ہے, وہاں پہ اس طرح کے انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جن سے وہ بچے سیکھ سکیں. اگر بچے یہاں آ کے سیکھ رہے تو بہت اچھی بات ہے. مجھے بتائیں کہ آپ کی فیس مطلب افورڈ کر سکتے ہیں بچے؟ اچھا, میں آپ کو جیسے آپ نے ان ایریاز کی بات کی, اب ہمارے پاس پشاور سے دیکھیں پشاور سے بہت اسٹوڈنٹس ہیں, سوات سے بہت ہے. اب یہ مین سٹیز کے ساتھ جو چھوٹے ایریاز ہیں, بٹخیل, منگورا, اس طرح جتنے بھی ایریاز ہیں کے پی کے چھوٹے چھوٹے ایریاز سے زیادہ خواتین آتی ہیں. دیکھیں پختون فیملیز میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ ان کا سب سے پیورٹی ہوتا ہے کہ کس جگہ پہ جو ہے بچیاں جا رہی ہیں. ہمارے ہمارے انسٹیٹیوٹ میں سب سے زیادہ خواتین ہیں. اگر ہمارے پاس اس ٹائم 200 اسٹوڈنٹ ہے, اس میں سے 80% صرف خواتین ہیں, اور 60 to 70% کے پی کے سے ہیں. اچھا, کے پی کے. اب وہ بچیاں جو آ کے سیکھتی ہیں اور کل کو وہ کیا کرتی ہیں, بہت ساری جو پختون فیملی سے جو بچیاں یہاں سے آتی ہیں انہوں نے اپنے گھروں میں بوتیک سٹارٹ کی ہے, وہاں پہ شادیوں کے ڈریسز بنا کے دے رہی ہیں, وہاں پہ ساڑیز بنا کے دے رہی ہیں, وہاں پہ اگر بہت سارا جو ہے یہاں پہ جو ان کو سکلز نئے دیے جاتے ہیں تو وہ وہاں پہ ان کو نہیں سکھایا جاتا. تو وہ جب وہ سکلز وہاں پہ اس پروڈکٹ کے اوپر اپلائی کرتے ہیں تو وہ ان کے لیے اب اسلام آباد میں اور وہاں تو فرق ہے نا, مطلب یہاں کے سٹائل اور یہاں کے جو ہمارے ڈریس کے کٹس ہوں گے, کلرز ہوں گے, تو وہ تو ادھر وہاں نہیں. اور دوسرا سب سے یہ چیز ہوتا ہے کہ دیکھیں کہ فیملی سے اگر فیشن ڈیزائننگ ہے یونیورسٹیز میں تو 4 سال کے لیے پڑھنا ہے. جی ٹھیک ہے. جی ایسا. اب بہت ساری فیملیز کہتی ہیں کہ کوئی ایسا ادارہ ڈھونڈو جہاں پہ آپ شارٹ کورس کر لو, جس میں ڈفرینٹ شارٹ ٹائم کے اندر آپ چیزوں کو کر سکو. ہماری ایک اسٹوڈنٹ ہیں, وہ انہوں نے ابھی ریسنٹلی 1 ایئر کا ڈپلوما کیا. میں اس کی آپ کو جرنی یہ بتا رہا ہوں کہ وہ پشاور سے اسپیشلی انہوں نے آنا, کلاس لینا, پھر پشاور چلے جانا, اگلے دن پھر آنا اور پھر چلے جانا. 1 سال اس بچی نے محنت کی. مطلب شوق دیکھیں کہ وہ اتنی دور سے ٹریول کر کے آ رہی ہے. دیکھیں ڈائیو کروا کے وہ اسلام آباد پہنچی, کلاس لی, پھر واپس چلے گئی, اگلے دن پھر آئے. اب دیکھیں اس میں کس کا رول ہے, اس میں فیملی اور ہسبینڈ کا سب سے امپورٹنٹ. شی از میرڈ, میرڈ ہونے کے باوجود کہ 1 سال ایک ادارے میں اس طرح, اور وہ مینج بھی کر رہی ہے نا چیزوں کو. حالانکہ 2 گھنٹے پشاور سے آنے جانے میں, 2 گھنٹے آنے 2 گھنٹے جانے میں, اور اوپر سے پھر وہ کلاس بھی لیتی ہے, تو پھر دوبارہ گھر جاتی ہوگی. بات کرتے ہیں عثمان, اس پر بڑا مزے کی بات آپ نے بتائی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ وسیم ہے کراچی سے. السلام علیکم وسیم. السلام علیکم. سنگے وسیم طبیعت خدا ہر کلی در توایو. میں نے جی خیر الحمدللہ. جی وسیم سوي نه غواړي. د دویم چې یو پیشنټ ډیزاینر د پاره څه کول پکار دي چې سړی جوړیږي. دا به تر ازي عثمان انسټیټیوټ کې به ایڈمیشن اخر نو تا پته ولګي کنه بیا. ما ته څه پته ده, نه زه خو نه یم د انسټیټیوټ والا اونر. نه ترو میډیا خو موږ ته لږ انفارمیشن راکولای شي کنه. زه دا دونه پته کوم ځکه چې کدو که آنلاین کلاسز ورکوي نو بیا تاسو څه ګایډ لاین درکولای شي. دا دې پته وکړه
वसीम, अच्छा थैंक यू सो मच वसीम कॉल करने पर। वसीम कह रहे हैं कि अच्छा फैशन डिज़ाइनर बनने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो मैंने उनसे कहा कि वो तो मैं हूँ नहीं कि मैं आपको गाइड कर सकूँ, तो ये उस्मान और सिद्रा आपको ज़्यादा अच्छे से बता सकते हैं। तो आप लोग अगर फ़र्ज़ करें, कुछ लोग अगर जैसे आपने पेशावर से बताया कि वो बच्ची आती है जाती है, तो सम टाइम जैसे होता है लोग एक्सेस नहीं होती ना कि आप तक आ सकें या उनका दिल करता है सीखने को, तो उनके लिए क्या सिद्रा या उस्मान आप लोग कोई लाइव सेशंस वगैरह देते? ये सिद्रा बताएंगे। लाइव सेशंस हमारे वर्कशॉप से रिलेटेड होते हैं, लेकिन पूरे कोर्सेज हम लोग ऑनलाइन नहीं लेके चल रहे, क्योंकि फैशन डिज़ाइनिंग के अंदर एक तो मटेरियल कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा इंक्लूडेड है, फिर एक एक स्टूडेंट को इंडिविजुअली स्टिचिंग सिखाना, उसके अंदर जो प्रॉब्लम्स अगर निकलती हैं वो करेक्ट करवाना काफ़ी मुश्किल है। फिजिकली तो ये ना, अगर किसी ने एक स्टिच गलत लगाया टीचर खुद उन्हें साथ बैठ के खुलवा के बता देंगे, लेकिन ऑनलाइन पे वो मिस्टेक या तो हमें पहले खुद करनी पड़ेगी, फिर उसे सिखाना पड़ेगा कि किस तरह से होना है, तो एक गैप रहता है ऑनलाइन एजुकेशन में। बाकी जो आप पूछ रही हैं कि अच्छा फैशन डिज़ाइनर बनने के लिए क्या चीज़ चाहिए, वो मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा ये समझाती हूँ कि आपने अप टू ट्रेंड रहना है। आप अपने रिसर्च वर्क को इंक्रीज करो। पिंटरेस्ट सबसे बेस्ट ऐप है जिसके ऊपर आपको अप टू डेट चीज़ें मिलती हैं। दोबारा बताइएगा वेबसाइट। पिंटरेस्ट, PINTEREST, पिंटरेस्ट। उसके उसके ऊपर अप टू डेट आपको ट्रेंड्स मिलेंगे, अप टू डेट चीज़ें मिलेंगी। दूसरा जो सबसे मेन है वो आपके एस्थेटिक्स बिल्ड करना काम होता है। एक अच्छे डिज़ाइनर के जब तक अच्छे एस्थेटिक्स नहीं होंगे, उसमें आपके कलर कंट्रास्ट आ जाते हैं, आपने किस ड्रेस के ऊपर इवन अगर लेस यूज़ कर रहे हैं सिर्फ, आपने कहाँ पे कितना एलिमेंट यूज़ करना है, किस तरह से यूज़ करना है, सिर्फ अगर स्लीव पे लगा रहे हैं या सिर्फ ट्राउज़र पे लगा रहे हैं तो उसके क्या कंट्रास्ट आपस में होने चाहिए, या सेम कलर में जाना है तो वो किस तरह होना चाहिए। फिर हमेशा अपने से बड़े डिज़ाइनर्स को देखना चाहिए, क्योंकि आपको जब तक एक गाइडलाइन नहीं मिलेगी ना, हर किसी का कोई ना कोई एक आइडियल होता है। ऐसा ही स्टार्टिंग स्टेज पे आप अपना किसी भी डिज़ाइनर को एक आइडियल, एक रोल मॉडल रख सकते हैं। सिद्रा आपका कौन है डिज़ाइनर जो आपको बहुत पसंद है? अच्छा, मुझे अली ज़िशान के मुझे काफ़ी शूट्स वगैरह थीम बेस्ड सारा काम बहुत क्रिएटिव लगता है। आजकल डिज़ाइनर्स का एक और भी बड़ा अच्छा मैं देखती रहती हूँ कि वो जब शूट करते हैं तो प्रॉपर एक थीम बेस्ड होती है, एक उनका एक खास एक मैसेज भी होता है, प्रॉपर वो उसी हवाले से वो सारे ड्रेसेस डिज़ाइन भी करते हैं, प्रॉपर वो शूट करते हैं। इसके पीछे क्या रीज़न होती है? एक मैसेज कन्वे करना, एक अपने क्लाइंट्स के साथ, अपनी ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट करना। क्योंकि देखिए, जब तक हम लोग अपने ऑडियंस को अपना मैसेज कन्वे नहीं कर सकेंगे, अपने इमोशंस कन्वे नहीं कर सकेंगे कि हमारे इस थीम का या कलेक्शन के पीछे, जिस तरह फॉर एग्जांपल बड़ी ईद आ रही है, उसके लिए मैंने अगर अपना ऐड सोचा हुआ है कि उसमें घर की बच्चियाँ हों, कजन्स हों, वो अपने लिए छोटे छोटे ईद गिफ्ट्स ले रही हों, साथ उसमें मेरे ही ब्रांड के उनने कपड़े पहने हुए हों, तो वो एक छोटी सी खुशियाँ दिखानी है बड़ी ईद के लिए, सेलिब्रेशन दिखानी है। तो वो उसे ये कि आजकल क्योंकि ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी हैं। हमारे बचपन के टाइम में तो बहुत ज़्यादा होता था ना, ईद कार्ड्स भी बना रहे होते थे, दे रहे होते थे गिफ्ट्स वगैरह, तो वो उस वाले ट्रेंड को वापस शो करना। बिजी बहुत होती हैं, आपको नहीं पता, ईद कार्ड्स अभी भी बहुत होते हैं। अच्छा, हमारे वाले साइड पे तो जितना भी सर्कल है मैंने बहुत कम देखे हैं इस तरह से कि ईद कार्ड्स वगैरह देते हैं, वरना उस टाइम पे बहुत ज़्यादा था। अब सोशल मीडिया का भी दौर आ चुका है, तब यही होता था कि डिजिटल इतना कम होता था, PTCL कॉल्स होती थी ज़्यादातर, तो वो उनकी वजह से काफ़ी चेंज हो गया। मैसेजेस आ रहे होते हैं ईद के दिन, वो अब ईद कार्ड भी व्हाट्सएप पे आ जाता है ना। कुछ आपके बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं जो बहुत क्लोज होते हैं, वो चॉकलेट्स और आपको कार्ड्स भेज देते हैं कि ईद मुबारक आपको, जो बड़े अच्छे आपके फ्रेंड्स होते हैं। देखिए, यहाँ पे मैं एक ऐड करना चाहूँगा कि डिजिटल टाइम पीरियड ने आके इमोशन को डिस्ट्रॉय कर दिया। देखिए, पहले शादियाँ जब होती थी, अक्सर अभी भी कुछ फैमिली में होता है, लेकिन ये जब से आपके मैरिज हॉल बने हैं वो एक ट्रेंड ख़त्म हो गया। शादियाँ होनी, पूरे ख़ानदान, फूफो, मामी, चाचियाँ, सब ने घरों में एक हफ्ता पहले आ जाना, ठीक है, एक हफ्ता पहले आ जाना, ढोलकियाँ, रस्में, सब कुछ होना। अब क्या हो गया, देखिए मेहंदी है, तैयार होके मैरिज हॉल पे चले गए और गेस्ट भी सारे वहाँ ले जाओ, घर गंदा हो रहा है जी। हाँ जी, ऐसा ही है। तो देखिए, इस डिजिटल ने क्या किया है कि जब ईद आनी तो सबने जो है 2-3 दिन सरप्राइजली गिफ्ट भेजने, उसके वाइट इनवेलप के अंदर कार्ड्स वगैरह भेजने। अब देखें कि डिज़ाइन होता है ग्राफिकली, व्हाट्सएप के ऊपर ईद मुबारक कर दिया जाता है या वीडियो मैसेज भेज दिया जाता है। एग्जैक्टली ऐसा ही होता है। तो मॉडर्नाइजेशन के साथ साथ आप ये देखिए कि बहुत सारे आपके सेगमेंट्स ऑब्सोलीट हो रहे हैं। एग्जैक्टली और दूसरा वो जो आप कह रहे हैं ना, इमोशंस और वो जो अटैचमेंट होती है फैमिली के साथ और दोस्तों के साथ, वो भी कम हो चुका है। अच्छा, टाइम हमारे पास कम है, एक चीज़ सिर्फ आखिरी पूछना चाहिए कि स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, सवालात भी कर रहे हैं, अब लाइव कॉल्स आती रहती है, बट मैंने कहा ज़रा आपके थ्रू पता चल जाए, आप लोग की जो क्लासेस हैं उनका स्टार्ट कब से कब होता है, थोड़ा सा गाइड करें, और E11 में आपका इंस्टीट्यूट एग्जैक्ट कौन सी जगह पे है, लोकेशन? अच्छा, जो हमारी क्लासेस हैं, एक तो ये है कि हर मंथ उनके एडमिशन एडमिशन ठीक है।
آپ ہر منتھ کے سٹارٹ میں جو ہے اپنا ایڈمیشن کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اسلام آباد میں E11-3 ملٹی مرکز میں ہمارا انسٹیٹیوٹ ہے. صحیح. ٹھیک ہے, ایگزیکٹ وہاں ملٹی مرکز میں. جی ملٹی مرکز E11-3 میں. E11-3 جی صحیح. تو ایڈمیشن جو ہے وہ اسٹوڈنٹ جو ہے ہر منتھ جو ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے. اور ایڈمیشن لینے کے لیے ایز سچ ہم نے نہیں ریکوائرمنٹ رکھی کہ آپ کی اتنی کوالیفیکیشن ہو, آپ کی اتنی پرسنٹیج ہو. نو, اینی ون کین اپلائی, اینی ون ہیو اے ڈریم اینڈ وش, دے کین اپلائی اپنے. بالکل ایسا. اور آپ کا جو بوتیک ہے اس کا بھی لوکیشن بتا دیں. ہمارا جو STM اسٹوڈیو کا میں پہلے آپ کو اسٹینڈ فار کر دوں گا. STM اسٹینڈ فار سدرۃ المنتہا. اچھا, ٹھیک ہے, اس کی پیچھے اسٹوری ہے. STM اسٹوڈیو جو ہے, میں تھوڑا سا صرف لوں گا کہ جب انسٹیٹیوٹ ہم نے دونوں نے اسٹارٹ کیا اور ہم پڑھاتے تھے تو اسی ٹائم پہ ایک تھا, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے اپنا برانڈ کیوں نہیں اسٹارٹ کیا. تو شی سیڈ کہ بہت زیادہ اس میں ٹائم, بہت زیادہ کمٹمنٹ اور بہت ساری چیزیں. تو اتنی اسٹوڈنٹس ہے, اتنا ٹائم ہوتا ہے آپ کے پاس اسٹوڈنٹ سے, بندہ جب آپ سکھا جب آپ پڑھا رہے ہو تو پھر ڈیفینیٹلی وہ آپ کو وہ چیز, جب آپ اسٹف بھی دے رہے ہو, فیبرک دے رہے ہو, ان کو پریکٹیکل کرا رہے ہو, تو پھر تو آپ اس کو اچھا خاصا وہ ٹائم نکل سکتا ہے آپ کا. وہ اب اسی طرح سے جا کے مینیج کیا ہے نا, وہ اتنے سالوں کے بعد, مطلب اتنے سالوں کے بعد سدرا کو خیال آیا. نہیں, خیال پہلے سے تھا لیکن وہ ایک پوری چیز کو پلان کر کے وہ کرنے میں. اوکے, اچھا, سدرۃ المنتہا ہی نام کیوں رکھا برانڈ؟ کیونکہ 2018 میں انہوں نے ایک اپنی خواہش اظہار کی تھی, تو 2023 میں ان کی خواہش. یہ تو نہیں کہا تھا کہ میرے لیے تاج محل بنا دینا؟ وہ بھی کہتے, وہ بھی بنا دیتے. کیا بات ہے عثمان, تو یہ ایک ان کی خواہش تھی, تو وہ 2023 میں جو ہے ہم نے وہ اس خواہش کو پورا کیا. اچھا, اب مطلب آپ کا جو برانڈ ہے وہ اسی طرح انہی کے نام سے کنٹینیو رہے. جی گریٹ. اچھا, یہ بتائیں کہ جلدی سے کہ ابھی اس وقت آپ کے پاس کتنے اسٹوڈنٹ ہیں؟ 200 تک ہیں؟ جی, ہمارے پاس 200 اسٹوڈنٹ. اچھا, اور آتے کتنے جلدی, مطلب اگر منتھ میں آئے؟ اب ہمارے پاس دیکھیں 3 ماہ کے بھی کورسز ہیں, 6 ماہ کے بھی ہیں اور 1 سال کے بھی ہیں. بہت سارے اسٹوڈنٹ 3 ماہ پھر پاس آؤٹ ہو رہے ہوتے ہیں, کچھ آ رہے ہوتے ہیں, وہ ایک سرکولیشن جو ہے وہ چل رہی ہے. صحیح ہے, تو ان کی روٹین ایسی ہیکٹک رہتی ہے. تھینک یو سو مچ سدرا فار کمنگ, تھینک یو سو مچ عثمان. ان کو ہم انشاءاللہ دوبارہ بھی ایک دفعہ تکلیف دیں گے, اس کی وجہ یہ کہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہماری بہنیں ہیں گرانو کتن کو تاسو دو توجہ اور بیا تکلیف ځکه ورکوم چې ما خويندې ما ملګری دی وخت موږ پروګرام ګوري, هغه ته ډیر زیات انټرست لري د برانډز یا د کپړو چې او د سیزونه کلر چې کوم ان دي کوم آوټ دي, نو لازمي به سدرا ته ورکوم با. او بل چې کوم دا تھینک یو سو مچ زکی, یو جهاد مننه ډېرې مزیدار ریسیپي پاره. او بل چې کوم دا ما پروګرام نه پس پتا سو اوس ګوري لکه موږ مورنینګ شو به ختم سي, نو بیک پالر چې کوم دا هغه بتا سو کوکینګ کمپټیشن پروګرام دا پېښور کې شوی دا, هغه بتا سو ګورو. او ګرانډ فیناله دا, نو چې مس نه کو ځکه چې دا لاست اپیسوډ دا. نو فلحال اگر ان کتن کو ماتا ما پورا ټیم د دې وخت راکو اجازت, ان شاء الله سبا بتا سره بیا ملاقات کیږي نوې ملمنو سره, نوې ریسیپی سره, تاسو کاز به مخلو او نوې ټاپک سره هم. نو ماتا ما پورا ټیم تا سدرا عثمان تا زکی تا راکو اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.